Parol, bien, Salamuna. No, yo sé TikTok que no, se lo pegué en su mera bajista. Ama, Razeche, yo bel caro ocupa Facebook, pana bande, bas, link share cam, de chulo dostano sara. Obo ayme che, the life, bas, link share cam. د ټولو دوستانو سره او وبوایم چې زه لایف خبر شي هغې نه وروسته به سره خبرې وکړو. سمه ده، بیګې جاین جاین، سو وی کین آلسو ټاک انګلیش لایک ایم افغانی، اند او وی کین آلسو ټاک انګلیش لایک ایم افغانی. And خند ولی دوستانو خواهش داو چې یاره ستا ډېری ویډیوګانې پر ټیک ټاک خپرېږي، او هغه ملګرو چې زما په نوم جالي ټیک ټاک جوړ کړی و تر ډېره حده پورې هغه ویډیوګانې خپرولې کوم چې د سیکس ایجوکیشن اړوند وي. زما یو کورس و د جنسي اړیکو اړوند، نو هغه کورس ما خپلو ناروغانو ته او د افغانستان د خلکو د معلوماتو نه درلودو له امله په هغې برخه کې لره، او د ټول کورس شپاړس ویډیوګانې وي. نو کومو خلکو چې جعلي ټیک ټاکونه زما په نوم جوړ کړي وه، دوه هماغه ویډیوګانې راخیستې وې، ټوټه ټوټه پارچه پارچه یې کړې وې او بالاخره په ټیک ټاک کې اچولې، او په دې شکل ډېری خلک ما پیژني د هغې ویډیوګانو په اساس، په داسې حالت کې چې زما اصلي یوټیوب ته کوم چې لینک کې دلته شته دی، د 2000 نه ډېرې ویډیوګانې زما اپلوډ شوې دي چې په هغې کې 12 ویډیوګانې د جنسي برخې اړوند دي. دا خبره تر دې کوم چې که چیرته یو څوک وغواړي تا بدنامه کړي، یا که چیرته یو څوک وغواړي د تا یوه برخه ډېره خلکو ته مخته راولي، نو متاسفانه په رسنیو کې دا ځواک لري او دا کار کوی شي. او اکثره نه خلکو چې جعلي ټیک ټاکونه زما په نوم جوړ کړي دا کار یې کړی، کوم چې ښه نه دی او باید وشرمېږي که چیرته شرم ولري. یو دانه دغه دی الک دی، داسې غټه ګیره لري په ټیک ټاک کې او سندرو ته ګډیږي بیچاره، او مختلف کارونه بیا هغه ځینې دوستانو نیولی و، ورباندې توبې مو بستلې، ورباندې قسمونه مو خوړل چې یاره ته به نورې دا ویډیوګانې نه جوړوم. د هغې نه وروسته د هغه پخوانۍ تکراري ویډیوګانې خلک راخلي په ټیک ټاک کې اچوي، او دا بیچاره غاټ جنجال سره مخ ته لږ پاتې و چې د ځینو خلکو لخوا وژل شوی و. نو دې ته هم باید پام وي. زما اوریجینل ټیک ټاک همدا دی او د همدې نه استفاده کوم. بله خبره دا ده چې زه اوس دپاره په پاکستان کې یم. متاسفانه دلته د پاکستان د خلکو وضعیت ډیر زیات خراب دی. زه راغلی یم د دوه یا درې ورځو دپاره چې دلته اوسم. خلک ډیر زیات خفه دي. مثلا دوی وایي چې پاکستان د IMF نه قرضداره دی، او کوم چې پیسه داره خلک دي یا د حکومت پرست کې خلک دي، دوی خواستین هم کار نه کوي. نو دو ټکسونه لوړ کړي دي. یو خانه د پاکستان غریب خلک باید د پاکستان د IMF قرض خلاص کړي په ټکسونو باندې، او د بل طرف نه دا پیسه داره خلک هم د دوی په پیسو باندې عیاشي کوي. نو سړی تر یو حده د دې هیواد خلکو ته خفه کیږي، او دا بل ګرمي ډېره زیاته ده دلته. ما غوښتل چې د څلور ورځو دپاره ځینې مریضان مې وه، د دوی سره راغلی وم دلته. زما ځینې ملګري دي چې په اسلام آباد کې ښه ډاکټران دي، نو د دوی سره ناسته وکړم او په عین حالت کې لږ څه وګرځو، ولې متاسفانه ونه شو هغه کار. نو د ګرمۍ د لاسه کلارې ناست یم په خپل اتاق کې. ما ولې رضام دا فرصت دی، زما ټیم راته ویلې چې تا ته مو ټیک ټاک جوړ کړی تقریبا درې څلور میاشتې کېږي، نو خیر ده یو ځل دې ته لایف راشه، هسې نه خو هم په پاکستان کې ناست یې، د اتاق نه بهر کېدی نه شي. سمه ده،
زه تر ډیره د پوري ستاسو پوښتنې راخلم. هر دوست که پوښتنې لري کولی شي را سره یې وکړي، او هغه ملګري که چېرته غواړي چې زه یې راواخلم ویډیو کال ورسره وکړم، دوی هم چنان کولی شي چې راته ویډیو وکړي. زه په خدمت کې یم. تر ټولو مې اساسي موخه دا ده چې زه نه پوهېږم ټیک ټاک څنګه مخته ځي، اما که چېرته وشو کولی د ځوانانو سره پر ټیک ټاک مستقیم خبرې وکړو، یعنی دوی راواخلو لایف او د دوی سره په ژوندۍ بڼه خبرې وکړو، د دوی سره په ژوندۍ بڼه وغږیږو. دا به ډېره ښه وي، ځکه زه کولی شم اکثریت هغه ځوانانو ته چې د رواني اړخ نه ښه نه دي پر ټیک ټاک دوی ته سایکوتراپی ولرو او د دوی درمل نه وکاته که ضرورت و د ټیک ټاک د لارې کولی شو درمل ورکړو. مهم نه ده چې په کوم ولایت کې دي یا مهاجر دي یا هر ځای ته دی. سو یو ګټه چې ټیک ټاک نه اخیستی شو ځوانانو ته د خدمت دپاره دا ده چې که مشکل لري رواني اړخ نه، کلم چې زه لایف راځم زړه مو خپله پوښتنه ږدی پر کومنټ، زړه مو مستقیم ویډیو کال ریکوست کوئ، زه جواب درکوم. دوم، د تجارت اړوند ډیره دوستان پوښتنه کوي، ګرچې ما د تجارت اړوند د بی ټو بی په نوم بسته یو پلی لیست پر یوټیوب باندې ایښی، او زه ضمانت درکوم وړیا دی. زه نه غواړم په پیسو کوم کار تاسو ته وکړم. یوټیوب ته ځئ، بس ویډیوګانې دې ګورئ، تینه یاداشتونه اخلئ او خپل ژوند کې بدلون راولئ. او انشاءالله تر څو چې ژوندی یم زما بیس کورس د پیسو په بدل کې نه، نو هلته یې کولی شئ بی ټو بی یوټیوب ته لاړ شئ مکمل کورس ولولئ. اما که بیا هم سپیسیفیک یا شخصي کومه مشوره غواړئ، نو په کومو ورځو چې زه ټیک ټاک کې لایو راځم تاسو کولی شئ تجارتي برخه کې رانه مشوره وغواړئ. نور هم ډیر مسایل دي چې کولی شو د ټیک ټاک له لارې ځوانانو سره شریک کړو، او د ټیک ټاک له لارې ځوانانو سره خبرې او بحث ورباندې وکړو. نو دا هغه څه دي چې تر نه ګټه اخیستی شو. عارف الله ساروان ویلي سلام ډاکټر صاحب. وعلیکم السلام، په خیر راغلی، کور دې ودان، مننه. نور یو بل چې هم زه باید ووایم چې محمد موسی منور ویلي دي السلام علیکم ورحمت الله. وعلیکم السلام موسی جان، په خیر راغلی، ستړی مشي. نور دوستان هم پیامونه پریښي دي. زه موسی انوایت کوم چې راشي لایف، ځکه ډېری ځوانان رانه شکایت لري چې یو شی دی، ډېری پښتانه چې مانه خفه دي، یو دلیل یې دا دی چې زه د دوی کومنټونو ته ځواب نه ورکوم، یا په ټوله کې د دوی سره لکه مستقیمې خبرې نه کوم. نو زه فکر کوم ټیک ټاک یې ښه ځای دی چې زه تاسو سره مستقیمې خبرې وکړم. هر هغه دوست چې غواړي راشي لایف ما سره خبرې وکړي، بسم الله، په خیر راشئ، او کولی شو چې سره خبرې وکړو، وغږیږو، بنډار وکړو، کیسې وکړو. نو تاسو کولی شئ چې په دې برخه کې راسره اوسئ. زه ځینې بیا هم وایم په ټیک ټاک کې چې دی ډېر زیات بلد نه یم، ولی عارف الله، سید سادات، محمد موسی، جایدان، هر یو چې غواړی راشئ لایف نو کولی شئ چې راشئ خبرې سره وکړو. بل موضوع مې چې یادوله، د سپین ماموریت مو بهتره کارونه شروع کړي دي، پرمختګ ملک سره ډېر شوی دی چې سره بحث کوو. سید سادات صاحب په خیر راغلی، ستړی مشي. ډاکټر صاحب سلامونه، جوړې بخیر، الله دې اجر درکړي، کور ودان، مننه صاحب. ډېر زیات خوشحاله سوم چې له تاسو سره غږیږو، او تاسو خو زموږ افتخار یاست، په تاسو باندې ویاړو. ډاکټر صاحب ماشاءالله ستاسو له زحماتو څخه هم ډېره مننه، ستاسو زیاتره ویډیوګانې تعقیبوو. الله دې اجر درکړي. سادات صاحب چیرې، مصروفیتونه څه دي، ژوند څنګه روان دی؟ ډاکټر صاحب زه خو مسافر یم د جرمني، او ژوند مې هم الحمدلله بس ښه یاست. نو
گزاره کوو بس مسافرۍ ژوند. ډیره دوستان شکایت لري چې دلته په پاکستان کې، زه اوس پاکستان کې یم، د وایي چې زمونږ کې سونه چې دا لږ څه درولي او کېدای شي کنسل شي، ځکه په جرمني کې فکر کوم کوم مشکل پیدا شوی او د هغې د خاطر افغانان وباسي. رښتیا ده که واضح دي؟ هو ډاکټر صاحب، لږ کم ته مې دغه پروسې سخته کړي دي د مهاجرینو په باره کې، اما بیا هم هغه خلک چې خلاف کوي هغه خلک ډیپورټوي، او هغه خلک چې کاروبار لري او هیڅ مشکلات نه پېښوي، جنګونه نه کوي، هغه خلک بېغم خپلو کارونو سره مل دي او هیڅ مشکل نشته انشاءالله. دا ښه خبره، ځکه ډېری دوستان چې په جرمني کې دي، زه غواړم په ځینو شیانو باندې پوه شي. ساده څه، ته اوس هلته څه کوې؟ درس وایې یا کار کوې؟ ډاکټر صاحب، دلته خو زه خپله یو سیکیورټي فرما شرکت ته هغې سره کار کوم، او یو تقریبا 2015 کې یې موږ راغلي یاستو. نور ژوند په کې په ټوله کې څنګه تېرېږي؟ سړی پس انداز کوی شي یا ټکسونو سیستم به داسې وي چې شاید پس انداز نه شي کوی؟ ځکه ډېری دوستان چې د جرمني ته ځي، مور او پلار یې په افغانستان کې تېنه غټې هیلې لري که نه، بیا ډېری خپلوان یې تېنه هیلې لري، حتی ځینې ترنه شکایت کوي، وایي جرمني ته لاړ دی ما ځان سره نه راولي. دا شیان ستاسو صلاحیت کې دي که نه؟ دغه فرق کوي ډاکټر صاحب، ځینې چې له 18 څخه واړه دي او راغلي دي، هغوی کولی سي چې مور پلار راوغواړي، کورنۍ راوغواړي، او عمرونه چې له 18 پورته دي، هغوی نو که چیرې ښځه او بچیان هلته ولري راوغوښتلی سي، اما وخت نیسي، تقریبا 2 کاله شاوخوا دا پروسه وخت نیسي. او نور د مالیاتو په حساب کې د کاروبار په باره کې پس انداز کېږي. هو ډاکټر صاحب، الحمدلله، یعنی تقریبا 2500-3000 یورو پورې دلته معاش اخیستل کېږي. نو څومره مصرفوئ؟ دې باندې بیا په موږ باندې د کور کرار راځي تقریبا 1500-2600 یورو پورې، او نور مصارف ټول تقریبا چې ډېرې مصرف سي د یو انسان څخه تر 1000 یورو پورې. نورې بچت کېږي؟ نورې بچت کېږي، تقریبا 1500-1500 روپۍ هېڅ صحیح بچت کېږي. سادات 2015 کال نه 15 کال نه لاړې، اوس 2023 کال دی که نه؟ نو سړی چې ورته وګوري 9 کاله هلته یې، او چې 1500 یورو دی په میاشت کې بچت کړي، اوس باید در سره څومره یې؟ ډاکټر صاحب، دغه مشکل لرو موږ چې پس انداز نه کوو، موږ ته چې څومره راځي ټول مصرفوو. زموږ زیاتره افغانان، زه خپله هم چنان، ځکه زما کورنۍ په افغانستان کې دي، او تقریبا خو نه، خو 14 نفره په افغانستان کې کورنۍ لرم، او ټوله باید چې هغه کومه، یعنی هلته هغوی حمایت کوي. درازه بیا هم یو حساب وکړو، ګوره، هم 1500 پاونډه چې تا په میاشت کې درلودی، مثلا فرض وکړه 1500 پاونډه دي چې رالېږلي، او دلته 14 نفرو ته د دوی ګزاره پې کېده، صحیح ده که نه؟ نو بیا هم 1000 پاونډه پاتې کېدل. اوس 1000 پاونډه چې سړی دغه کې ضرب کې د 12 کالو چې 12 میاشتې لري، څومره پیسې باید تا سره؟ ډاکټر صاحب، ما سره باید چې ډېرې پیسې واوسي که هغسې محاسبه وکړو لکه څنګه چې تاسو وویل. اوس نشته نه، خو دلته فرق وي که نه؟ هغه ورونه چې واړه واړه ول بس رفسې راغټ شول، هغوی ته مې باید ودونه کړي وای خلاص کړ. یاره ډېرې ښې لارې ورته برابر، آفرین. که رښتیا هم وادونو کې پیسې ډېرې مصرفېږي، زه دا د 2 کالو 1000 پاونډه مطلب دغه راځي که نه؟ تقریبا 12000 پاونډه یو 12000 پاونډه دي په وادونو، نو بیا هم در پسې 1 کاله نور پاتې کېږي. خو دغه دومره کلونه ما کار نه ده کړی، تقریبا 1 کال به ما په کې کار کړی. صحیح ده. دا مې ځکه ویلی چې پس انداز کې رښتیا هم موږ په شمول ده، ما یعنی زه نه وایم چې زه ډېر ښه سړی یم، مانم ډېر مصرف شوی ده، اما پس انداز ښه دی، بیا د سړي تشویشونه ایندې ته لرې کوي که نه؟ یو ځلې سړي وظیفه د لاسه ورکوي، یا یو ځلې سختۍ په انسان راځي، که پس انداز وي بیا د خل زړه یې جمعي. هو بالکل ډاکټر صاحب،
ساس خبر صحیح ده، پس انداز ته باید یو خپل یو پلان، البته پلان مې ورته درلوده، زه قرضدارم وم، نو لومړی قدم کې باید قرضداري خلاص شي. او او تر ټولو مهمه خبره دا ده چې ته څنګه لاړې هلته د کار پیدا کړی. مهمه خبره دا ده چې ته پوهېږې چې څومره عاید لرې. مهمه خبره دا ده چې ته 14 نفره د خپلې کورنۍ حمایت کوي، د خپلو ورونو دپاره دې وادونه کړي. کورنۍ دې باید په تا افتخار وکړي. دغه اوس چې ستا خبرې اوري باید در باندې وویاړي، او زه شخصا در باندې ځکه افتخار کوم چې کاش ټول ځوانان ستا پسې روسي، هغوی چې ځي او په مختلف شکلونو باندې په جرمني کې، زه ډېر ځوانان لرم مختلفو هېوادونو ته ځي، ټول عمر په خپل عیاشۍ تېریي، ته په خپل مور پلار بوج یې افغانستان نه، هغو ته وایي چې پیسې راکوي. بالکل ډاکټر صاحب، ستاسو خبره صحیح ده. زیاتره دلته پېژنم چې له افغانستان څخه پیسې راغوښتي دي، یعنی واقعا د شرم ځای ده. په یوازې چې موږ هغوی هلته حمایت کوو، نه چې هغوی موږ دلته حمایت کړي. بس الله دے خیر در کی. سادات صاحب منل دے چھے رکٹیشن دے و من خبر دے وکڑی. زغوار تر خپل نظر ور کی کوم پیام چھے تلری، زکہ نغوار مکمل بیستار وقت دیر و نیسم زن نور دوستان دے غم را وخلم، ولی هر اغا نظر چھے تلری دوستانو تے کولشی ور کی، زغوار مورم لطانا یو سدتان استکو. ڈاکٹر صاحب پلوم دے قدم کی خوب داوام چھے هغه ځوانان چې مسافرت ته زړه کوي، خصوصا اروپا خواته، نه باید خپل دین هیر کړي. خپل دین لاره باید محکمه ونیسي. فقط دا دین ده چې موږ له بدو کارونو څخه ساتلی سي، له عیاشۍ څخه، او موږ موافقت طرف ته رهنمایي کولی سي. که چیرې موږ خپل لمونځ اودس 15 وخته ورسره وکړی سو، نو انشاءالله چې هیڅکله به موږ بدې خواته رجوع ونه کړو او لاړ نه سو. نو هماغه ځوانان چې دې خواته زړه ښه کوي، باید سي چې دغه راسي، خپل فامیل هیر نه کړي او خپل ځان هیر نه کړي چې دای څوک ده، له کوم ځای څخه راغلی، او څه باید سي وکړي آیندې لپاره. کوم پلان چې لري باید سي مخکې عملي کړی سي. فقط دغه یو وړوکی پیغام ورته لرم. نو ډېره زیاته مننه ډاکټر صاحب تاسو څخه هم چلند. واقعا تاسو ډیر زحمت باسئ، خصوصا په دا یوټیوب کې چې تاسو دا رقم ویډیوګانې جوړوئ. ډیر زیات افتخار در باندې کوم ډاکټر صاحب. الله تعالی الله دې خو خو را سره سید سادات صاحب مونږ را خسته یو. زه به یې اوس رانه لاړ. خبرې چې کومې وې زما ډېرې زیاتې خوښې شوې. او جالبه دا ده چې زه نه پوهېږم، زه ګورم ځوانان مثلا چې جرمني ته لاړ دي یا مختلفو نورو هېوادونو ته لاړ دي. اتل رشید سلام را کړی، وعلیکم السلام. هر ځوان چې غواړي زه ورته زه خپله شخصا ټولو ته انوایت کوم، دوی کولی شي انوایت وکړي او راسره وصل شي، پر ویډیو خبرې وکړو. سادات صاحب یو ډېره ښه نمونه ده د یو تکړه ځوان چې د چېغو په ځای عمل ښه ده. مثلا تاسو ځوانان ګورئ چې جرمني ته ځي، او تر ټولو غټ کار یې دا ده چې ټیک ټاک کې په ژوندۍ بڼه راشي، انجونو سره او مزخرفات وایي. یو هلک دی د ولی په نوم په ټیک ټاک کې، خلکو ته ناتل جوړ کړی دی او ټول ورځ دی د انجونو سره خګیږي، مختلفې خبرې کوي، او تر ډېره حده پورې چې ما لیدلې دي چټي خبرې کوي، ډېرې بدې خبرې کوي. ډېری دوستانو مثلا ما ته ویلې چې په ولي الله باندې ته یوه ویډیو جوړه کړه. نو ولي الله باندې زه ځکه ویډیو نه جوړوم چې بله السلام علیکم. هغه بیچاره خوده دی، او زه فکر کوم دیم ورته وایي شاید یم د پنجاب. اول به یې دا غږ دغه کوم سایلنټ کوم. تاته نو ما تا ویلي چې ولی جان ځینې کارونه کېدای شي سمی، ولی
اکثریت کارونه چې ده ناسم دي. اوس داسې شرایطو کې شاید خپله شیطان مهرانی کنه چې اوس دا څنګه سړی ده، دا ښه سړی ده که بد سړی ده. ولې فرض وکړئ نیوکه هر څوک کوي، فرض وکړئ په ولي ولا باندې ریاکشن هر څوک شاید لاړ شي وایي چې دا فاشا ته کار کوي فلان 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 فلان. اما همدغه ولي ته کوم چا په ټیک ټاک کې لایو نصیحت کړی چې هغه نه یې اورېدلی، همدې ولي ته کوم چا په ټیک ټاک کې یو سمه لار د براډکاسټنګ ښودلې ده چې هغه نه یې عملي کړي، څه فکر نه کوم. یعنی که کومه ورځ زه ولي ولا سره خبرې وکم لایف په ټیک ټاک باندې، زه هغه ته وایم کومه ژبه چې ته لرې، څومره ژباور چې ته یې او څومره حاضر جوابه چې ته یې، که دا حاضر جوابي او دا ژبه ته په سمه لار کې استفاده کړي، داسې لار کې چې هلته ته کنځلې ونه کړي، هغه کوم شي ته چې ته ټوکې وایې چې ته خلکو سات پې تیریږي، دې ټوکو ته یو ته کنسپټ جوړ کړي. مونږ مختلف ډوله کومیډي لرو، صحیح ده؟ سټیج کومیډین چې کوم ورته وایي هغه ټول د ولي الله په څېر دي، مور خور یادوي په نړۍ کې، په خارج کې خلک یې غټ قدر احترام کوي. ماکس یو ایرانی سټیج کومیډین دی، ټوله ورځ خلکو ته مور خور یادوي، خلک ورته چک چک موي، خلک یې تشویقوي، خلک ورته وایي چې زمونږ اتلم یې، خلک ورته وایي چې زمونږ هیروم یې. اما په افغانستان کې سټیج کومیډي مونږ نه لرو. سټیج کومیډي لکه ولي الله چې کوم سټیج کومیډي کوي دې ته ان لمیټډ سټیج کومیډي وایي، یعنی نامحدوده سټیج کومیډي، چې دا مطلب هر څه ته ویل کېږي. هغه سټیج کومیډي هم خپل حد لري، مثلا په هغې کې ته شخصیتونو ته باید توهین ونه کړي، په هغې کې ته باید داسې خبرې ونه کړي چې هغه د اورېدلو وړ نه وي او دې ته ورته. نو هدف مې څه دی؟ هدف مې دا ده چې پښتانه افغانان په خپل ذات کې هر یو هنر لري، او دا بیچارهګان نه پوهېږي چې د خپل هنر نه څنګه استفاده وکړي. مثلا چاکو ټول لري، ولې نه پوهېږي چې دا چاکو څنګه تیز کړي او د تیزولو نه وروسته په کوم شي کې د پکارېږي. مثلا ته کوای شي په چاکو باندې پوسه حلال کړي، تا چې دی راخستی په تیږې باندې وهي، هم ځان خوږوي هم تیږې ته ضرر نه شي رسوه. نو زه وایم کار وکړئ په یو بل باندې. سادات صاحب یو ډېر ښه نمونه وه د هغه دوستانو دپاره چې دوی جرمني ته لاړ دي. دی لاړ دی، د فتنې هلته کار شروع کړی دی، د خپلو عایدو نه خبر دی، د خپلو مصارفو نه خبر دی، د خپلې کورنۍ سپورټ نه خبر دی، د خپلو ورونو د آیندې نه خبر دی، او لا هم ځان ګرم ګڼي. شکست نفسې ته وګورئ چې لا هم وایي چې ډاکټر صاحب ته رښتیا وایي، که چېرته ما غوښتي وایي د دې نه بهتره مې کولی شو چې ښه پس انداز وکړم. که داسې ځوانان پیدا کړو چې دوی خپل تیروتنې سره دی چې تیروتنې نه کړي، اما ومني چې دینه بهتره کوای شم، او دا ځوانان ټول سره یو ځای کړو په یو ګروپ کې، په یو ټیم کې، نو فکر وکړئ د افغانستان څومره ځوانان به بیکاره وي. اصلا نه، فرض وکړئ مونږ د 3000 ځوانانو یو ګروپ جوړ کړو، د 3000 ځوانانو یو ټیم جوړ کړو چې ټول وظیفې ولري او په مختلفو هیوادونو کې، افغانانی د کاناډا نه، افغانانی د جرمنی نه، افغانانی د انګلستان نه، افغانانی د امریکا نه، افغانانی د افغانستان نه، افغانانی د سویس نه، 3000 نفر شي. دغه زما وایډ میشن چې کوم دی چې زه ډېر سخت ورته کار کوم همدې دپاره، زه فقط 3000 ځوانان غواړم چې دوی کار ولري او یو ګروپ د دې 3000 ځوانانو جوړ کړو، او د دې هر یو نظر واورو. مثلا دا ګروپ جوړ کړو وایو چې څه وکړو چې د افغانستان هیڅ ځوان بیکاره نه وي، څه وکړو چې د افغانستان هیڅ ځوان خپلې کورنۍ ته شرمېدلی نه وي، څه وکړو چې د افغانستان هیڅ ځوان مجرد پاتې نه شي، څه وکړو چې د افغانستان هیڅ ځوان بې هدفه پاتې نه شي. اوس د 3000 هغه نفرو نظر له ځانه سره لرم چې دو آلریډي وظیفه لري، دو آلریډي شخصیت جوړ کړی، او دو آلریډي خپل ژوند په صحیح شکل باندې مخته وړي. 3000 نظریات شو، نو دا 3000 نظریات به راټول کړو، رایګیري به وکړو، تر ټولو بهتر نظر به پکې راواخلو. درې بهتره نظریات، دې درې بهتره نظریاتو ته به زر زر ځوانانه کار وکړو. شپږ میاشتې کې به نتیجه صحیح، څومره ځوانان به مونږ ژغورلي. هغه بله ورځ دغې ته کلینیک ته مې یو ځوان راغی، وویل ډاکټر صاحب ما شریعت ویلي، ستا ویډیوګانې ګورم، ستا مینه وال یمه، اوس زه غواړم ډاکټر شم.
شریعت می ویلی دی والا شریعتو کې کار بار نشته دی، او زی تلاړو مستادم په 15000 افغانۍ، نو د میاشتې په آخر کې مشپاک 1000 کرایه شوی وه، او زه بیکاره یم، کورنۍ سره غواړم مرسته وکړم. نو ما ورته وویل چې کور کاروبار څه شته دی؟ والا نور خو څه نشته دی، مونږ انګورو تاکونه لرو. او زه خو هغه نه کوم. ولې نه کوي؟ والا ما خو 12 کاله مکتب ویلی دی، شریعت مې ویلی دی، اوس ټول کلی ماته وایي چې دا شریعتو نه فارغ دی، زه غواړم استادي وکم یا یو داسې ځای کې کار وکم چې دغه خلک ریشخند راباندې ونه وایي چې یاره دومره درس دی ویلی، اخر هم چې دی ناست یې د انګورو تاکونو ته. ما ورته وویل ستا دغه د انګورو تاکونه چې کوم دي، په کال کې تا ته څومره عاید کوي؟ ویلې په کال کې 6 لکه روپۍ په طبیعت سره کوي. نو ما ورته وویل چې په کال کې 6 لکه روپۍ په طبیعت سره کوي، څو نفره یې کورنۍ کې؟ ویلې 4 نفره. نو ما ویل د 6 لکه روپۍ په کال کې چیرته ځي؟ وای والا که پوه شو تیر کال خو وای والا 15000 پسې قرضدارم. مال نو دا شریعت دې ستا ملا ماته کړي. ته داسې وکړه چې اول د همدغه انګورو تاکونو وایي، یو میاشت وروسته چې دی دا د 6 لکه روپۍ عاید راځي، مال ته دا 6 لکه روپۍ عاید راواخله، 3 لکه د کورنۍ ته ورکړه. مطلب په کال کې 25000 افغانۍ د یو 4 نفری کورنۍ دپاره، چې هغه هم کور یې خپلې، بیخي بس دی ورونو، بس به یې والا که دروغ وایم بس دی کنه. نو مال دغه 3 لکه روپۍ ته جدا کړه، ځان ته فکر وکړه تا 25000 روپۍ معاش دی، نو هر کله چې میاشت پوره کېده ته دغه 25000 روپۍ کور کې ورکوه پلار ته، دې ورته وایه چې په دې به ګزاره کوئ په یو کال کې. نو پاتې څو شوې نورې؟ 3 لکه نورې شوې. په دې 3 لکه نورو کې 1 لکه مې احتیاطي وساته، مړی دی، ژوندی دی، مریض دی، مرګ مردن دی، نو دې شیانو ته چې دی پام وکړه. نو ده ویلې صحیح ده. مال پاتې کېږي نورې څومره؟ وی ویلې 2 لکه. مال خه په دې 2 لکه ستا په نظر تر ټولو ښه تجارت شه دی؟ والا خوسکي چې پیوالمه په 3 میاشتو کې هغه خوسکي بیرته راته 2.5 لکه نورې کوي. نو مال ولې اخلی نه؟ سړی چورت کې شو، ولې ډاکټر صاحب رښتیا وایي. نو زه دا وایم چې که زموږ پوهی ځوانان د هغه ځوانانو سره چې هغو هم پوه دي، یوازې یو څوک نه لري چې ورته وایي چې در باندې افتخار کوم، یوازې یو څوک نه لري چې ورته وایي چې الله دې اجر در کړي، در باندې ویاړم، ته کولی شې، یا ورته یو سمه لار وښیي. موږ دغه نه لرو. پلار مو نه تشویقوي، مور مو نه تشویقوي، کورنۍ مو نه تشویقوي، ورونه مو نه تشویقوي. کنې پیسې چې شه دی تو والا هر څوک یې ګټی شي، خو خبره دا یې چې کور ته لاړ شي مور دې وایي چې والا د خاله زوی دې د وظیفې نه وویسته، بس تا زړور خطا شي، ته وایي چې ما ونه باسي، اعتماد په نفس دې راولویږي ښکته. پلار دې وایي چې دام نو ماش شو، نو ته نورم چې دی ورخطا شي. نو دې ځوانانو ته تشویق پکار دی، ته دې ځوانانو سره صحیح خبرې پکار دي. عارف الله سروان ویلي وایي په افغانستان کې ولې د طب پوهنځی ډېر خوښوي، د دې د خاطره قان چې دوی فکر کوي په طب کې به پیسې. زما طب نه خوښېده، زما سیاست خوښېده. مورکۍ مې په زور راته ویلې چې ولا طب دې ونه ویلې، بیخي مې زوی نه. نو زه مجبوره شوم چې طب شروع کړم که نه. ولې د ما د مور ځکه طب خوښېده چې په ما وایي چې زما مورکۍ سره به ډاکټران ډېره بده رویه کوله. کله به چې زموږ کورنۍ کې کوم څوک ناروغه شو چې ډاکټر ته به یې بوتلو، نو ډاکټر رویه غیر انساني وه. بله ورځ ما یو مریض لره سیاحت طفل ته مې بیولی و. باور وکړئ د سیاحت طفل اکثریت ډاکټران رواني ناروغي لري، اکثریت یې. ماشوم مریض دی، په شدت تبه ورباندې راغلی ده، زړه ضربان یې ډېر لوړ لاړ دي، ساه اخیستی نشي، او شاک ته لاړه ده، بیهوشه شوې ماشومه. زه ورته وایم چې زه خپله ډاکټر یمه، دغه دفتن پرستامول هم ورته ولګوئ، او دا څو دواګانې ورته ورکوئ. یو یې وایي وایي زما خو دغه شفټ خلاص شو کاري. زه ورته وایم ښه، چې ستاسو شفټ خلاص شو ته ځې، نو څوک به راځي؟ وایي زه خو 9:30 وزم، اته 9:30 به بل نفر راځي. مالو واورو راوس خو دې مریض غم خو ته وخوره. وایي نه زما شفټ خلاص دی. مالو نو چې ستاسو شفټ خلاص دی او ته په بیړنۍ برخه کې، 9:30 وزي، 9:30 بل راځي، دې 1 ساعت کې چې یو نفر تاسو ته عاجل راشي څه شی کوئ؟ وایي تا اخلاق نه لري. بل ته زم و ډاکټر صاحب کومک وکوئ، داسې ماش خو راکوي. نو و صاحبه چې تا ته په سیاحت طفل کې عمارت صحیح معاش نه درکوي، بد کوي چې خو استعفا ورکړه، لاړ شه شخصي معاینه خانې ته. هلته لاړم ریاست ته، رئیس صاحب یې وویل چې یو بل نفر راسره کته، لاړ شه وګوره چې هلته رشته ډاکټر شته که نه، کوي دی دروغ وایي، هم ماته دا راوله که نه یې هم ماته ول. دا سړی سره بیرته راغلم، مال وګوره دلته چې دی څوک نشته دی، یو پیره چې دی ټول پیدا شوه، او هغه سړی ماته سترګو کې راننوځي چې ته دروغ وایي چې څوک نشته.
مالته و دا اوس ته ولې دې څوک نه و چې مونږ راغلو تا چې یو که زنګ دې ورته و څه خبره. نو زه فکر کوم ډاکتران په افغانستان کې تر ټولو بد اخلاقه خلک دي، او اکثریت د دوی د دې د خاطره تب وایي چې یاره پیسه داره شم، او هماغه ده چې خدای په دین هم شرمي، په دې دنیا هم شرمي، په هغې دنیا هم شرمي. نو زه فکر کوم تب که د پیسو دپاره وایي بد کوئ، که فکر کوئ په طبابت کې پیسې دي خدای مو نه بخي نه پیسه داره کیږئ. ما یوه دعا کړې کله چې تب نه فارغېدم، مونږ په قرآن عظیم شان قسم خورو، زمونږ اکثریت ډاکتران ولاکه اوس قسم هم وخوري ځکه خو خدای شرمولی دی. نو ما د قسم تر څنګ ویلی چې یا ربه، ما هیڅکله د طبابت پیسو ته مه احتیاج یې. تا اوس ما په مینه خانه کې په لومړۍ ورځ چې څوک راځي فیس دې اخلو، نور تر اخره فري ده. هر هغه څوک چې ما ته راځي مینه خانې ته په لومړۍ ورځ ترینه فیس اخلي، د دې د خاطره چې هغه سړی بیا مفتخور مخته نه شي، نور تر څو چې جوړ نه وي بس راځي بنډارونه یې کیسې خبرې. ځکه ډاکټر باید داسې لکه مشر ورور. ډاکټر تنا دانه ده چې پچکارۍ او خلطې درته ډکې کړي، ډاکټر باید در سره صحیح خبرې مو کړي. او طبابت کې پیسې نشته ورونو، که د انسان د ژغورنې دپاره یې وایې وی وایې، تر څنګ باید بله وظیفه هم ولرئ چې د هغې له لارې حلال رزق لاسته راوړئ. د طب پیسو ته مه کینئ چې د انسان په ځای به تاسو نه شیطان جوړیږي. منصور صاحب ویلی دی چې د شیطان لخکرې لړۍ ولې د شیطان لخکرې لړۍ نوې مونږ شروع کوو. قند په یوټیوب باندې دوه سلسلې نورې نوې راځي، زه نه پوهیږم ډیری ځوانان به وځورئ، ډیری ځوانان به په غوسه کې، ډیری ځوانان به عجیبو غریبو فکرونو ته یوسي. یو شاید تاسو نه یې لیدلي، هغه دوستان چې واقعا غواړي تجاران شي یا د انسانانو د غلامۍ نه ځان خلاص کړي، زما پر یوټیوب پاڼه باندې دې دغه وګوري. ډارک سایډ آف بزنس یوه لړۍ ده چې که چیرته تاسو دا ډاکومنټریانې واورئ، تاسو واقعا پوهیږئ چې تجارت څنګه مخته ځي، غټ خلک چې کوم تجارت کوي څومره وحشتناکه کارونه کوي، او غټې کمپنۍ څومره عجیب و غریبه کارونه کوي تر څو دا غټې کمپنۍ شي. صحیح ده. نو د ډارک سایډ آف بزنس حتماً وګورئ که چیرته غواړئ چې په آینده کې ستر تجاران شئ، لکه ایلن ماسک، لکه بل ګیټس، لکه جک ماو دې ته ورته. که چیرته غواړئ په ابتدا کې پوه شئ چې دغه تجارت دی څنګه، او څنګه د مثلا د زرو افغانیو نه تجارت شروع کړم، بیا بی ټو بی پلی لست حتماً وګورئ. اما که چیرته غواړئ چې د تاریخ نه خبر شي، یو نوې لړۍ را روانه ده، ډارک سایډ آف هیسټوري، د هغې په اړه بحث کوو چې ډېره وحشتناکه ده. او پاتې شو د شیطان لښکرې مسله. د شیطان لښکرو دوم سیزن را روان ده. زه فقط ډارېږم د دې نه چې د هغې خپرول داسې نه شي چې زموږ ځینو ځوانانو ته رواني تکلیف پیدا کړي، ځکه ځینې ژور حقایق داسې دي چې په اورېدلو یې کېدای شي تاسو وډار شئ، کېدای شي تاسو ته مشکلات پیدا شي. نو را روانه ده د شیطان لښکرې لړۍ یوټیوب کې په نوي شکل باندې، ورته په تمه اوسئ. سید سادات ویلی دی زما د زړه موضوع تجارت دی. نو سادات صاحب که تا بی ټو بی نه یې اورېدلی، په پلی لست کې د زما د یوټیوب ارومرو هغه وګوره په ابتدایي شکل، او که چیرته بیا وایي چې نه غواړم په ستر شکل باندې تجارت زده کړم، بیا د ډارک سایډ آف بزنس وګوره. رابیه وحید ویلی هاي رابیه جان، هاو آر یو. محمد موسی منور ویلی ډاکټر صاحب تاسو د پاکستان کوم ولایت کې یاست او ولې هلته تللي یاست؟ موسی جان زه د پاکستان په اسلام آباد کې یم. زما یو ولاګینګ لړۍ ده چې غواړم د پاکستان په مختلفو ځایونو کې د پښتنو د حالاتو په اړه پوه شم، او په هغو باندې یو ریسرچ بیس ولاګینګ وکړم. نو د هغې دپاره راغلی یم. دلته عجیب و غریب تصویرونه دي. مثلا کله چې ګیلمن صاحب شهید شو، جالبه دا ده چې هغه خلکو به ورته په ژوندونو باندې کومنټونو کې بدې ردې ویلې، ورته به یې خبرې کولې یا به یې ځوراوه. اما خو خلکو پروفایلونه خپل بدل کړه، د ګیلمن په نوم یې کړه، او بحثونه او خبرې شروع شو. کله چې تاسو دلته پاکستان ته راځئ، هغه کوم تصویر چې د پاکستان نه لرئ په افغانستان کې، هغه تصویر دلته له منځه ځي. د پاکستان خلک لکه څنګه چې موږ فکر کوو هسې نه دي.
فکر کوم سلویخ کروڑه عوام لري، او دا سلویخ کروڑه عوام نه، درې کروڑه عوام ګلخانان نه دي. دوی د افغانانو سره شدیده مینه لري، اکثریت ځانونه افغانان ګڼي. حتی پنجابیان د افغانانو سره په شدت سره مینه لري، سندیان د افغانانو سره په شدت سره مینه لري، بلوچیان خو بیخي ځان په افغانانو کې حسابوي. په پاکستان کې مختلف ځایونه دي چې د لیدلو دي. زما استبلیشمنت سره کار نشته، زما د آرمی سره کار نشته، زما د پاکستان سیاست سره کار نشته، ولې زه غواړم داسې یوه وسیله شمه د دواړو خواوو پښتنو ترمنځ چې دوی ډیر سره کینی او دوی ډیر سره دردیدل وکي او دوی ډیرې سره ستونزې شریکې کړي تر څو دوی بهتره حل لارې ته ورسیږي. یعنی په ټوله کې د دې ولاګینګ هدف دا ده چې ګلخانانو نه هم صحیح پښتانه جوړ کړو. او دا خپل چیلنجونه لري، ځکه زه یو ځل راغلم یو میاشت دلته په دې کار وکړه، اوس راغلی یم د څلورو ورځو دپاره چې متاسفانه کار نه کیږي. زه اوس درته د باندې ځای ښایمه، ډیره هوا ګرمه ده اوس دپاره زه لا اسلام آباد کې یمه. نو دلته داسې دی چې بیخي د باندې وتل نه کیږي. زه دا اوس په کوم هوټل کې چې ناست یم، دوی وایي 5-star هوټل دی خو یو سټار هم نه دی. ایسی ته ناست یم، هغه ایسی مې هم چې دی سلیرې شکر روښانه کړې ده، ولې بیا هم ګرمي ده. نو د دې دپاره راغلی یم سر سادات ولی اتمن انشاءالله ګورم. کور دې ودان، هر هغه ځوان چې مطلب دغه لړۍ وګوري، هغه که بی ټو بی، هغه که ډارک سایډ آف بزنس یا هم ډارک سایډ آف هیستوري، انشاءالله ډېر شیان تینه یادی. زه د خپل ټیم سره کار کوم، مصروفیتونه راکم شي، تر ډېره حده پورې په یوټیوب باندې کار کوو تر څو داسې مسایل شریک کړو تاسو سره چې هغه تاسو ته ګټه ورسوي. صافي صاحب سلامونه وړاندې کړي. وعلیکم السلام. هر دوست او ملګری چې غواړي ما سره اوس خبرې وکړي کولی شي خبرې وکړي. وایي ډاکټر صاحب شکیب د شیطان لښکرې لړۍ کې یو ځل ډاونلوډ کړي یوټیوب کې، ځکه چې زه غواړم ځانته یې ډاونلوډ کړم. په سترګو د شیطان لښکرې لړۍ زما د فیسبوک پاڼې نه مخیستی شي، او زه به یې بیرته چې دغه نوې سلسله اپلوډ کړمه ټول دوستانې کولی شي چې واخلي. منور صاحب ویلي زه غواړم ټلیفون ته یې ډاونلوډ کړم. صحیح ده. طالب حسین خیل ویلي څنګه یې ډاکټر صاحب، الله دې اجر درکړي، کور دې ودان، سلامت اوسې. رحمت موحد ویلي دي مشره ډېر را باندې ګرانې، کور دې ودان، تم په ما ګرانې. او دغه ګرانښت زه فکر کوم ټیک ټاک بد شی نه دی، زما ټیم دروغ نه ویل. زه سهار نه راجیک شوی نه وم، دروازه یې ټک ټاک کوله چې خیر دی ډاکټر حسین، هم قید یو ته راشه لایف، ټیک ټاک بد شی نه دی. نو تاسو سره خبرې کول پکې ښه دي. السلام علیکم. السلام علیکم ډاکټر صاحب محترم، ښه جوړې خیر؟ الله دې اجر درکړي، ته ښه یې سر دې ښه ده. شکر دا مننه خیر سي. بس لایف ته غلی خیر سر ډاکټر صاحب، ډېره مننه سي راغلی لایف او خیر سي. الله دې اجر درکړي، الله دې کامیاب لاره. زما نوم محمد محمدی ده، لندن څخه یم. ښه محمدی صاحب، ستړی مشي. نوم پوښتنه مې ځکه وکړله چې دلته سټیکری دي، نو ماته نه ښکارېده نوم دی. او خیر سي، مننه ډاکټر صاحب، مشکل نشته. بس ستا ویډیوګانې خو ماشاءالله ډاکټر صاحب ګورو، نه هر لحاظه ولا سي ډېرې ښایسته ویډیوګانې دي، ډېرې د پند ویډیوګانې دي او ډېرې د عبرت ویډیوګانې دي. سړی ډېرې عبرت ترنه اخلي، هغه فامیلي لحاظ نه یو د کاروبار په وجه او کدار څه وجه نه، مشره ډېر ښایسته ویډیوګانې دي. الله دې ښه چې دا مونږ ته وایي انرژي را راکړ ډاکټر صاحب، مونږ ته وایي انرژي را کوي او خپل طاقت را کوي. زه دلته ساري د ورځې 14 ساعته کار کوم، کله کله سي تاغه سم ستړی مې سنځي کې کوم ځای ته خبر راته پزلی سي. وایي کدا کوي سي ماته کمنټ لیکي، فاته ولس سي نه کشي وکا، کله سي نه کشي کوي سي طاقت لري سي جکس دی باندې وځي، کدي باندې طاقت لري ته کوي سي ځان ته کار پیدا کی. نو تنبل به دنه وځي ګولا ډاکټر صاحب، ما غي ته خبر د لیکي استانبول نه وسیږي، بس بیا لك انرجي را کی پیدا کیږي بیا زغر د زما خپل کار کې. الله دې اجر درکړي. و دې ویل انګلستان کې او داش سیف کوم را وخت کې ګل تلاړي څه کاروبار کوي؟
وردل ته خو مونږ ساختماني کار کوو، راغلی 2 کاله کېږي چې دلته راغلی. ما یو 2 کاله فرانسه کې تیر کړي. ښه، د فرانسې د ژوند دې راته وایه، د انګلستان د ژوند دې راته وایه. هلته څه توپیر و، دلته څه توپیر و، کوم یو بهتره ده چې سړی واوسي؟ ډاکټر صاحب، فرانسه کې ژوند چې ده هلته ډېر سخت ده، لکه کاروبار نشته، دومره مهاجرو ته سهولتونه نشته، ده سختي ډېره ده. او په انګلستان کې بیا سهولتونه ډېر دي، کاروبار ښه پریمانه ده، چې هر څوک غواړي کاروبار وکړي، خپل کاروبار دلته انسان ډېر په اسانۍ سره شروع کولی شي. دومره سختي مشکلات نشته، مالي لحاظ هم نشته، لور د دولت نه خوا هم دومره مشکلات نشته. او د لندن ژوند ډېر اسانه ده او ښه ژوند ده، چې انسان دلته خپل ځان وپېژني نو په لږ وخت کې ډېر ښه کېږي، ډېر پرمختګ کوي. تنها یې هلته؟ هو، دلته تنها یې. ډاکټر صاحب، کورنۍ په افغانستان کې؟ کورنۍ په افغانستان کې لوګر کې ده. ښه، واده دې کړی که نه؟ نه نه ډاکټر صاحب. څنګه واده ته دې پس انداز کړی جمعه کړي که نه؟ والا چې ډاکټر صاحب، هغه افغانستان کې چې ولو خو وایي پیسې نشته، که مور پلار ته به مو وویلې که نه، وایي پیسې نشته. ده بیا چې کله فرانسې ته راغلو خو وایي اسناد دې نشته. بیا چې کله اوس دلته انګلستان ته راغلي، دلته اوس خو کله کله ګپ ورسره لګو ډاکټر صاحب. ما تا خبره چې مل تاسې څه ونه وایي، خپل فامیل ته وایي، ام نو چا ته وایي، باید مونږ تاسې ته ووایي چې یو څه خبرې راکړي، څه مشکل لرو تاسې مونږ تاسې ته ووایي، که مونږ کې څه مشکل وي باید تاسې مونږ ته ووایي که نه. باید مور و پلار سره سړی، مور و پلار ته باید ووایي ډاکټر صاحب، او مور و پلار زوی کې څه مشکل وي مور و پلار ورته ووایي. نو عمل اوس خو مالي لحاظ هم ښه ده، اقتصادي هم ښه یو، اوس څنګه چل ده؟ تاتې راته وایي، وایي بس وضعیت اوس هم خرابه ده. په دې حالت کې تاسې وضعیت خرابه ده، لور نه ښه کېږي وروره. نو اوس څنګه وضعیت خرابه ده؟ لکه اوس یې بانه څه ده، درته وایي چې جنۍ نه پیدا کېږي که څنګه؟ ډاکټر صاحب داسې وایي چې ما ورسه دلته په انګلستان کې واده وکړمه، هغه هم راسره قبوله نه کړله، ډېر مې ورسېلې. بیا خبره دې ته راغله چې ته راسې، بیا به ورته وکړو که نه. ډاکټر صاحب، ماشاءالله زه نه خپله یو کال مې بل چا سره کار وکړ، اوس مې نه خپله کار زده کړی ده، یو ملګري سره مې شریک یم، هغه هم کوردی ده. نو ډاکټر صاحب، خدای خبرې مالي لحاظ هم هم اوس ښه ده، چې ځکه 4000-4500 پونډه دا خو هره میاشت ورته لیږو. خو دوی هلته بل کار پرې کوي ډاکټر صاحب، درګرده مځکه پرې واخله، چېرته کوشش وکړه چې یو بل یو دوه دانې لور خارج ته را روان کړي دي، چې هغو ته یې واچوه. دغه پوس یو لس شل ورځې بعد یو مسیج درته کوي چې یو چال یې درنه باسي. تا بیا ځان ته شخصي پس انداز کړی که نه؟ مطلب 4000 پونډه که ته هره میاشت لیږي، دی نه خسته کومه ورځ دی دلته چې دا کارونه بند شي یا د ژوند کې شرایط خرابه شي او تا سره یوه روپۍ نه وي، بیا به څه کوي؟ کوم پس انداز لري؟ شخصي پس انداز مې ورسره کړی، دغه یو کال مسکی کې خپل کار مې شروع کړی، تر 2000 پونډه پورې مې شخصي پس انداز کړی ده. بس دا څه کورنۍ دې وایي ځان درنه اخلي؟ ښه، نه هغه به انشاءالله ټیک ټاک نه لري، ټیک ټاک نه استفاده کوي ډاکټر صاحب. نو خپل شخصي لږ پس انداز مې څه کړی ده، په دې خاطر مې ورته وویل چې دلته واده کومه، ځکه دلته 15-20 زره پونډه پورې په واده مانته خرچه راځي. نو هغه نه راسره مني. تقریبا 3 ځلې دې وویلې چې یاره ځم دلته انګلستان کې واده کوم. کومه فرنګۍ دې پیدا کړې ده؟ نه ډاکټر صاحب، پیرنګۍ هم نشته. دا درته مونږ تاسې خپل افغانان، پښتانه، تاجک، ازبک، ډېر زمونږ تاسې خپل افغانان هم پیدا کېږي او ښه ښه خلک پیدا کېږي. صافی صاحب، په دغه اړه خو لږ وغږېږه. ها، ځکه ډېری خلک فکر کوي چې دغه کوم خلک خارج ته لاړه، دوی نو بیخي اسلام هم پرېښود، مسلمانان هم نه دي. په داسې حالت کې چې زه فکر کوم په انګلستان کې اکثریت علما زه یې تعقیبوم د انګلستان دي، نوي مسلمانان شوي علما دي، لکه ډاکټر صاحب فلیپ، لکه دی ته ورته نور. هلته اسلام څنګه ده؟ هلته مسلمانۍ څنګه ده؟ زه فکر کوم شاید تر مونږ هم ډېری.
ډاکټر صاحب محترم، دلته سیده لکه په یو په هر چیرته جماعتونه دي او ډېر سولات ده دلته، لکه د اسلام هغه ډېره ده په نظر نور ملکو ته. لور هغه ته چې وګورې پاره کوڅه کې هر چیرته جماعتونه دي، مدرسې دي، د ښځو اسلامي کالجونه سي دي، هغه د انګلستان نه بیل دي. چې چیرته مسلمانان ډېر پراته دي او دوی داسې سل یو نیم سل نفره مسلمانان نجونه برابرېږي، هغو ته ځان ته مکتبونه جوړ کړي دي. که دلته کېدای سي زیات ملګري په لندن کې مې د مونږ په سیمه بولټن کې مونږ اوسېږو مانچسټر سره، ډېرو ملګرو ته دغه اسلامي مکتب سې د معلومات سته ورته، ځکه دوی مسلمانانو جون ته دلته ځان ته مکتب ورکړی ده. استادان یې مسلمانان دي او نخپل خلک یې مسلمانان دي، انګلیسان یې ځان ته وایي. صحیح ده صافی صاحب، په آخر کې د پیام هم اورم، څه چې غواړې دوستانو ته ووایې، کوم نصیحت، کومه تجربه چې ته غواړې شریکه کړې. بسم الله. خیر اوسې مننه ډاکټر صاحب. بس دغه ټولو ملګرو دوستانو ته وایي، لکه دا څنګه چې ته وایې ډاکټر صاحب، تا دا ویډیوګانې ما فرانسه کې لیدلې، نو همداسې اول کیسه راغلی وو، لږ به یې هغې غونته ګرځېدلو چې مونږ راغلي یو. بس دا خارج کې مونږ ورسې په پچه ټوکه دي پکې وایي، په پچه وختو کشمیر هم ولیده، داسې فکر به هم ځان ته کوو. فلاکټر صاحب، تا ویډیوګانې چې ګورو چې باید ځان جوړ کړې او هغه وکړې، نو باید هر ملګری کوشش وکړي، زحمت وباسي دلته، که یو پونډ جمع کړم په افغانستان کې اتیا نوي افغانۍ سولې، سل پونډ یې جوړ کړه 8000 روپۍ سولې، او دا هم نه چې ټولې وګټي پامیل ته یې ولېږي. مونږ دغه دوه کاله کېږي زه راغلی یم، د ورځې 10 ساعته تر 14 ساعته پورې زه کار کوم، کم مې 10 ساعته ده، ځکه بلډري کار ده، مونږ یو 2 ساعته اضافه کار پرې کوو. که دغه ټولې پیسې پامیل ته ولېږي، هغه خلک هم نه خوشحالېږي، در نه قانع کېږي، نه سبا به نه خپله دلته بند راسي، نه خپله به په مشکلاتو کې. کوشش وکړي چې زحمت تکلیف وباسي، هر یو ملګری دوست چې هم ځان هم یې پامیل ته ولېږي، هم ځان ته پس انداز ولري. واقعت واقعت ده، الله دې اجر درکړي. ډېر ډېر مهمې خبرې دې وکړې، ژوندی اوسې. قان ښه وخت، مننه. خیر شي ډاکټر صاحب، ډېر خوشحاله شوم چې غږ مې دې واورېد. الله دې راته کامیاب لري. السلام علیکم. وعلیکم السلام. صافی صاحب، زه نه پوهېږم دومره مهم مسایل ویلې چې په کوم باندې سړی وغږېږي. لومړۍ خبره د مهاجرتونو تجربې ته وکړې، دوم د ده د غیرت مسله ده، کوم د ساختمانۍ کار چې دی لري، دا اسانه نه دی ورونو. که د کورنۍ یم واوري، باید ووایم چې دی پیسې چې کومې ګټي نه، هغه د خپل فزیکي زور په اساس ګټي، او دا کار هر څوک نشي کوی. او بیا 9 ساعته باید په ورځ کې سړی کار وکړي، دغه د 9 ساعتو نه ډیر کار چې دی هر څوک نشي کوی. ولې دی دومره باغیرته ځوان دی چې 14 ساعته کار کوي، 4000 پاونډه په میاشت کې خپلې کورنۍ ته هر څوک نشي لیږی. ورونو، تاسو محاسبه وکړئ چې څومره پیسې راځي، بس دا هم خپله ټوله کورنۍ چلوي. زه خوشحاله په دې یم چې زما تر ډېره حده پورې نیوکې د افغانستان په ځوانانو باندې، ځکه وایي چې فکر مې کوو دو کورنۍ ته نشي رسېدی، ځکه ما تر ډېره حده پورې په ولایتونو کې تیار خواړه ځوانان لیدلي وه. اما د پښتون بل اړخ هم زه نن وینم چې دوی مهاجرتونو ته ځي، په ځان ستونزې ګالي، مشکلات ګالي، او بالاخره کورنۍ ته چې دی د یو اتل په توګه کار کوي. دا سړی ډېر زیات خوشحالۍ او د ده همت ته زما سلام ده. زه اوس ښه مثالونه لرم، لکه صافی صاحب، لکه سادات صاحب چې ورسره زه نن وغږېدم، چې کلم په ویډیوګانو کې غږېږم، زه د دوی مثالونه ورکوی شم. د هغه ځوانانو غوندې یا د هغه اتلانو په څیر چې دوی بهر کې د خپلې کورنۍ دپاره سختې ورځې ګالي، اما د دوی ژوند چې دی راحته کړی دی، او دوی سره په اسانۍ سره دوی مخته ځي. ولې یو مسله چې زه غواړم ورباندې وغږېږم، فرض وکړئ د صافی صاحب په ځای که د کورنۍ زما غږ اوري، فرض وکړئ ستاسو زوی د ټولو ستونزو مشکلاتو نه تیریږي، ټولې ستونزې او مشکلات چې دی دا ګالي، صحیح ده، تر څو تاسو آرام وساتي. اما دا خپل اسلامي خواهش د تاسو نه کوي او تاسو ورته نه شئ پوره کوئ، نو بیا په دې برخه کې به تاسو خدای ته جواب نه شئ ویلی. بیا شاید د دې د خاطر خدای مکه جنت ته دننه نه شئ. ځوان پیسې لري، ځوان خپل ځان ته چې دی بیبي لیدلې ده، ځوان غواړي واده وکړي، کورنۍ اجازه نه ورکوي. ښه، ولې دا تر ټولو مزخرف کار ده. حدیث شریف ده، مفهوم یې داسې ده چې کله هلک او جنۍ ځواني کې تاسو باید واده کوي.
ولی چون کجینه یا لک زوان شو او تاسو واده وکي هغه نور د فاشانه مخلر شو هغه نور مسولیت منی او د صافی صاحب په سیر زوان خونه باید مجرد پات شي خپل وظیفه لري خپل دنده لري خپل ځای لري اته خزه هم خپل پیدا کړي یوازې کورنۍ باید ورسره بسم الله وکي نو دې کار ته باید سړی جدي پام وکړي ملګري ویلي ولې د ښځو غیبت نه کوي وخت راشي اتمن ګال ویلي سلام عرض ادب ډاکټر صاحب هیله لرم چې ښه به یاست کولی شم چې ستاسو واټساپ ولرم ستا په نوم ډېر اکاونټونه دي زما واټساپ نمبر او ولې نه اما کولی شئ فیسبوک پاڼې ته زما لاړ شئ ډاکټر شکیب ته هلته په ښکاره شکل زما واټساپ نمبر لیکل شوی دی تعداد ډېر نه دی چې اوس یې وایم داسې نه شي بیا ډېر سړی په عذابه وي زما په اړه ویډیوګانو کې زما واټساپ نمبر شته دی په فیسبوک پاڼه کې زدران صاحب ویلی دی وایي ډاکټر صاحب یوه پوښتنه لرم مهرباني زدران صاحب اتمن یې درته جوابوم فولاد ملنګ ویلی وایي ډاکټر صاحب ما هم در واخله ډېره تجربه لرم په اروپا کې ټوله اروپا مې لیدلې ده فولاد جان دغه اوس مې کلک وکړه ستا په نوم باندې او زه نه پوهېږم چې څنګه دې انوایټ کړم دا دی ما انوایټ کړې والا توکن پوښتنه مې کلک وکړه راغلې فولاد ستړی مشې په خیر راغلې السلام علیکم ډاکټر صاحب خدای دې وکړي چې ښه صحتمن وي مننه جان ته ښه یې جوړې والا شکر دی ډاکټر صاحب نن ډېر خوشبخته یم چې تاسو سره زه په دې لایف کې مخامخ غږېږم ارمان مې د ډېر وخت نه و چې تاسو سره وغږېږم خو هغه خوشبخته ورځ نن راورسېدم هیله کوم کند راته ووایه چېرته یې ځان هم راوپېژنه په کومو کارونو باندې ډاکټر صاحب محترمه فلاد ملنګ نه میګم د خوست ولایت یم فلحال جرمني کې اوسېږم مخکې ایټالیا کې وم اوس فلحال جرمني کې اوسېږم فولاد صاحب ډاکټر صاحب محترم فولاد ملک مې نامه ده د خوست ولایت یم فلحال جرمني کې اوسېږم زیات عمر مې په ایټالیا کې تېر کړی دی ښه دغه ایټالیا کې افغانانو سره څنګه برخورد کوي قند په دې اړه پوه کړه ځکه ډېری ملګري وایي چې هلته ژوند ښه دی ډېری وایي چې نه برخورد د افغانانو سره ښه نه دی ډاکټر صاحب محترم دا چې ما ټوله اروپا لیدلې ده تقریبا دیارلس کاله مې کېږي چې لومړی په اتریش کې بیا جرمني کې بیا لوکزمبورګ کې بیا بلجیم کې بیا فرانس کې وروسته د 2018 نه په ایټالیا کې او اوس دغه 15 میاشتې کېږي جرمني کې اوسېږم نو په ټوله اروپا کې تر ټولو بهترینه رویه چې ایټالیان د افغانانو سره کوي د دنیا په مخ دی یو ملک سره نه کېږي ډېره یو بهترینه رویه کوي ورسره او هیڅ کوم فرق ورسره نه کوي لکه د نورو دا دومره ملکونو ته والی لاړې او تا سره به څومره کیسې وسړې ولا ډاکټر صاحب محترم دا نه چې تا سره غږېږم ما مخکې مې کمنټ کې درته لیکلي وو رښتیا ده د ټولو ملکو تجربه هم لرم او دلته مې په اروپا کې درس هم وهلی دی ویلی دی په افغانستان کې زه د امریکایانو سره هم هلته مې کار کړی دی خو کومه تجربه مې چې د تا د خبرو نه اخیستې ده کومه انرژي چې تا د تا مشهور ما تره کړې دي هغه وطن کې درس او دلته په ایټالیا کې درس ما اقتصاد لوستل دی او تر څنګ مې ترجمه هم کړې د ایمیګریشن کې بل خصوص د ایتالیا کې نو کومه انرژي مې چې تا د خبرو د کلاسې وخیستې ده هغه انرژي ما ته د درس د کوانتون او مکتب لري نه درکړې هیله کوم خند الله دې اجر درکړي اوس نو راغلی د یو اته دینه بېبل زی تمځې ځکه تا خو تقریبا یره دولسې ودونه به ډېر لیدلې کنه ډاکټر صاحب ما خپل که ووایم شاید خلک به ونه مني هغه نشخند بشي ما یو دیش ملکونه ډاکټر صاحب لیدلی دي یو دیش ملکونه ژوند خو تا کړی راته زه ډېر نه غواړم وغږېږم ځکه زه خو په ویډیوګانو کې ډېر غږېږم ټوله ورځ تاسو وینئ زما ویډیوګانې اورئ نه اوس معمولا ټیک ټاک کې زما پلیټفارم داسې دی چې زه غواړم ملګري وغږوم د تاسو سره ډېره اړیکه ولرم د تاسو خبرې ډېرې واورم او زه له تاسو نه یو څه زده کړم مطلب څه وشوه څو کلنۍ کې تا چې دی سفرونه شروع کړه ولې مجبوره شوې یو هېواد نه بل ته لاړ شي دغه ټوله کیسه دې څنګه وه
ډاکټر صاحب لاندې لاندې به وکمم زه په افغانستان کې د امریکایانو سره په څو ولایتو کې مکار کوو د ترجمان په صفت د افغانستان په خطرناک ولایتو کې چې هغه میدان وردګ و غزنی و کندهار و پکتیکا و هغې نه وروسته په 12 کې زه دې خواته راغلم د اروپا په طرف د یوکرین او د رومینیا د چیک سلواکیا په لیار باندې دلته اتریش ته راغلم په هغې وخت کې اتریش کې اسندونه نه ورکول ولې اوس وخت مې تېر کړو اسندونه نه ورکول جرمني ته راغلم په جرمني کې هم قبلي نه ورکول ډېره سختي وه بیا لوکزمبورګ ته لاړم نو هغې نه بیا بیجین ته لاړم هملته هم ریفیوز کړم که څه هم د امریکایانو مکمل سرټیفیکیټس لرل سره د ټولو ثبوتو خو هلته مې ریفیوز کړم اسندونه یې رانه کړل لاړم فرانسې ته فرانسه کې ما ته وویل چې ته د بلجیم ګوتې لرې مونږ تا ته ریپورټ کوو خو هغې ځای نه هم لاړم ایټالیې ته نو ایټالیې ته چې څنګه لاړم درو میاشتو کې ما ته ګوتې معاف کړې د دلته کوم ډوبلین سیستم چې وو په هغې حساب باندې ګوتې راته معاف کړې او هملته یې قبولي راکړه هملته مې درس شروع کړو هملته ایټالیا کې پسې پاتې شوم هم ترجمان وم هم مې دوکان درلودو هغې نه وروسته چې وه فامیل مې راغلو خپل فامیل مې را واسو دلته نو هلته نور فامیلیانې وې نه که نه زه د ایټالیې نه نه راتلم زه اوس هم د ایټالیې پرمننت اسندونه لرم او د جرمني موقت اسندونه لرم نو فامیلونه هلته وو نه نور فامیلونه یو بچی لرم یو لور لرم چې لور مې دلته جرمني کې پیدا ده بچی مې افغانستان کې پیدا شوی وو د دوی په خاطر باندې دلته جرمني ته راغلم زه په جرمني کې خپل ژوند مخته وړم اوس د نو پلان چې شره مثلا دومره سفرونو نه وروسته چې مختلفې تجربې دې وکړي هغې کې مطلب ښې ورځې هم وي بدې ورځې هم وي ځکه د یوې زیرې دېدل یا د په یو هېواد کې د نه منلو خبره سړی ډېر دردوي. امید جان ته راسره یې دغه فولاد جان سره خبرې خلاصې کړو، تا سره هم غږېږم. نو اوس د پلان چې شره مطلب دا تجربه چې ډاکټر صاحب اوس مې که درته ووایم پلان مې بېرته دغه دی، دلته د جرمني قبولي هم لرم خو پلان مې بېرته دغه دی چې بېرته ایټالیې ته لاړ شم، خپل ژوند په ایټالیا کې بیا شروع کړم. دا په دې وجه باندې چې ایټالیا چې ده یو کم تینشن ملک دی او دغه جرمنی چې دی په ټوله اروپا کې زیات تینشن چې دی دلته په جرمني کې دی. بېرته مې یاد دی چې د درو میاشتو وروسته واپسې ایټالیې ته وکړم، خپل ژوند هلته په ایټالیا کې شروع کړم ځکه چې ما خپل اقتصاد هم په ایټالیا کې لوستی دی، د غټ موټر لیسنس هم لرم، تر څنګ دغه د ویسن یونین منیګرام درس مې هم لوستی دی. نو هغه کار مې چې زه په ایټالیا کې کولی شم هغه دلته جرمني کې زه نشم کولی. لومړی خو دا چې ما سره دلته ډیپلوم زر نه مني، که ډیپلوم د ما سره دوی مني زه باید د سی آینس په اندازه د سی ون په اندازه باید زه ژبه زده کړم، د هغې نه وروسته یو کال سیمینار ووایم، هغې نه وروسته د ما ډیپلوم دوی مني. نو هغه زما لپاره سخته ده چې هغې ځای ته زه رسېږم. نو زه غواړم بېرته ایټالیې ته لاړ شم، خپل ژوند په ایټالیا کې مخته یوسم. صحیح کان مې په آخر کې که یو پیام خلکو ته ورکړي، د دومره سفرونو نه چې تا کړي دي ژوند نه دې څه زده کړي او موږ ته څه نصیحت کوي چې موږ هغه په خپل ژوند کې بیا عملي کړو؟ دا ډاکټر صاحب چې تاسو ته خو زه یو خبرم تاسو ته نشم کړی ځکه چې موږ باید د تا نه زده کوو، خو هغه مسافر ته چې دلته په اروپا کې دي چې دا خبره ما د تا نه زده کړې ده چې 10 روپۍ چې ګټئ په 10 روپۍ کې کم از کم 10 روپۍ باید ځان ته کېږدی. که چیرې کې مکی نه خودی دا شی ورځ به راځي چې کور طرف نه به تا ته وایي چې تا موږ ته څه کړي دي او ته به دلته هیڅ نه لرې. نو دغه تجربه مخکې ما نه درلوده، مخکې به مې خپل ځان خم بیرې کوو، ځان لپاره به مې 10 روپۍ هم نه کېښودی. نو کله چې تا ویډیوګانې ما وکتلې اوس مې د 8 کالو د 9 کالو نه دې خواته هغه ژوند یو طرف ته، د یو د 2 کالو ژوند چې دی هغه بل طرف ته. نو دغه مې پیغام دی ټولو ته چې که چیرې کې یو کس 10 روپۍ د ورځې ګټي، د 10 روپۍ کې کم از کم 10 روپۍ باید ځان ته کېږدي، حتی که په وطن کې ډېر ایمرجنسي هم وي د 10 روپۍ باید ورونه لګیا. نور به ډاکټر صاحب څه چې تا ویډیو یې ګوري هغوی پوهنتون ته هم ضرورت نه لري چې دوی پوهنتون ووایي. هیله کوم کند الله د اجر در کې کور دی ودان ښه وخت الله کوم مننه کوم هیله کوم. امید جان په خیر راغلی، ستړی مشي ډاکټر صاحب. سلامونه دای کې سی جوړ ورنو دی، ډیر خوشاله یم چې ټیک ټاک لایف راغلی او زه هم شی تا برنامه ترتیبوم. نو زه هم تاسو سره مخسر یم ډاکټر صاحب، معلم نو کوم معلومات دې تر سره وغږیږم.
په خیر راغلی ستړی مشې خان، سلامت اوسې. ډنی خان تاته مخ درکوم، ډور وروسته دې چې امیدجان سره وغږېدم. امید، ځان را معرفي کړه، چیرې یې، څه کار کوې، په څه شي کې مصروف یې؟ ډاکټر صاحب، داستان خو ډېر غټ ده. زه خپله هم دا اوس بس کې یم، روان یم. متاسفانه کېدی شي د موقعت به هم ته راځي که نه راځي، نه پوهېږم. نه ښه راځي، مهرباني. ښه ښهر راځي. ډاکټر صاحب، زه خپله هم مهاجر یم افغانستان نه، دغه ملکونه زه د ورور راغلی یم. خ نو ما ته لیک مشکلات پیکسی می دی، نو ما غوښتل د خپل حساب هم درسره وکړم. خو بیا که ما ته یو آنلاین وخت راکړې، زه شخصا تا سره خبرې وکړم د خپل مشکل په باره کې. متاسفانه دلته د ما مشکل د ژبې ده ډاکټر صاحب. زه نسم کولی چې کله ډاکټر ته ورځم، هغوی سره بیا ما ته ترجمان نیسي، نو هله مطلب کوی نسم زه هغوی سره په صحیح شکل باندې. مالک بیا تاسو سره کوم وخت جان؟ دغه زما په ټیک ټاک چلا شي، د یوټیوب لینک دی، یوټیوب ته بلا شي، هلته زما ایمیل دی. ته به ماته ایمیل وکړې، زه به تاته مکمل اپوینټمنټ درکړم، صحیح به سره کینو، شخصي ویډیو کال به وکړو. ستا به ټول مشکلات چې دی زه راواخلم، د هغې نه وروسته به نسخه هم درته ولیکم د ایمیل د لارې، او ته کولی شې د ایمیل د لارې دا نسخه ویسې، هلته درته دوام درکوي که د دوا ته ضرورت و. که د دوا ته ضرورت نه و، نو هم به ویډیو د لارې بنډار وکړو، هم به یوه کتابچه در ولیږم چې د ژوند په روزمره کړنو کې د تغییر راشي. انشاءالله مشکل به دې حل شي. صحیح ده؟ امید جان سمه ده؟ سمه ده، قربان شم. ډېره مننه. دا چې اوس نو په ملي بس کې وې او ستا غږ صحیح نه راته، قند د هغې د خاطره مې اړیکه درته قطع کړه. ولې ماته چې ته ایمیل وکړې، انشاءالله ټول مشکلات دې زده رالوم. ډنی خان صاحب، ستړی مه شئ، په خیر راغلی، که دې نوم همدای. جی السلام علیکم سر، څنګه یې؟ تاسو ښه؟ الله دې اجر درکړي، خپله ښه ان شاء الله، په خیر یې. نوم دانش ته هو بس په دې اړه کې نوم جوړ کړی و، نو د هغې د وجې دغه دی سر. تازما خوښ شو، ډېر ښایسته لوکس دی. دانش نه دانی، لکه انګلیسي دی، دا جالبه کار دی، خلاقانه کار دی. نوم چین شوی، را چین شوی. تاسو ښه یې؟ صحت هم ښه؟ الله دې اجر درکړي، خپله ښه ان شاء الله، په خیر یې. شکر الحمدللہ سر. زه اصل کې دلته یو کې کېم، د دې نه ایجوکیشن دغه بیچلر کوم. خو زما دا سوري کوم چې لږ لینگویج بیریر دی، نو پښتو کې به لږ اب تاسو نه تاسو به دغه کیس کولی شئ؟ نه نه، اوس زه په دې پښتو پوهېږم، ځکه دا اوس زه اسلام آباد ته راغلی یم. دغه کوم ټایپ پښتو چې ته وایې، دا معمولا په پاکستان کې ډېره ویل کېږي. اسلام آباد زم بیسیکلی، اسلام آباد نه سوشل میڈیا دا، او بل دا چې مسله سٹریس دا وځي، نو زیات یې ستپروت یم کنه بهر وځو بل کار ما یو کے کی صحیح دا جی لگے دا سو دی کے دی لیزی نس چ دا غی دا جی واپس دا سٹریس او دا ختم شي. دانش صاحب، دس خوبنه چ بیشی می اوسه یا ا بی ہی اوسه گم یو صحیح. سردردی لری ور سرا؟ سردردی هم وی او بل سٹریس وی، دا باڈی باندے بوج وی. صحیح. دغه د حافظه د څنګه ده؟ شیان خو به د یاد نه وځي. حافظه خو اوس فلحال چټیانې دي، نو بس دونه نه زیات ده او نه ډېره کمه ده. پرون غرمه څه خوړلې یار؟ پرون غرمه ډاکټر صاحب، پرون غرمه هودوم د لیټ پاسې دي. نه د اسټرس د وجې زما روټین هم چینج شوی دی، نو د ورځې ویده یم او د شپې ټوله شپه ویښ یم. معدې تکلیف خو به څه نه لري یار؟ د کډنیز بوت سایډ کډنیز دی، په دې کې درد وی، پتن لګی چې دا وسو سری سنټلی سٹارټ شوه.
سعیده او تشویشونه لري، مطلب د فکرونه چې نه غواړي ذهن ته دراشي او غرازي بالکل ډالر دا کی چیرته اوس نشي ویل کنه کې د شي ځین شخصي مسله د استوند نشته بیا خبرو کوه پس دانش شپ ته څه وکا چې د ټیک ټاک ته لري اس ما لینک ته دی یوټیوب ته چلاړې الته دی جیمیل لینک ته ته په ماته یو پیغام په جیمیل کې پریک دی زه به مستقیم تا سره یو شخصي ویډیو کال ولرم د لاس پنځلس دقو دپاره مکمل هغه مشکلات چې زه یې باید راواخلم هغه به راواخلم که ضرورت و د یو کتابچه لرم چې باید ته یو هفته عملي کې د هغې د لارې به ښه شي که حتی درملو ته ضرورت و زه به پرسکرپشن درکړم او په عین حالت کې هلته به چې دی خصوصي خبرې وکړو چې ته مکمل صحیح وشي غږېدی زه فکر نه کوم چې ته د سټرس ولرې زه فکر کوم چې زنی نور موارد دی چې ورباندې وغږېږو هېڅکله خپله په ځان ټاپه مه وهه انشاءالله روغ جوړ وي ستونزه به دې حل شي او بل د کووډ کې زما د سمیل مسله وه کووډ ماته شوې وه نو د هغې نه بعد بیا سمیل زما تللی وه که نه نو ما ویل چې دا به ریکور شي د هغې لپاره مې علاج هم کړی و خو د هغه سمیل د وجې هغه بیا کېده کېده سمیل بیخي ختم شو زما که نه سمیل نه راځي ما ته څومره وخت کېږي چې ختم شوه تقریبا وشو یو کووډ یو نیم کال وشو نو ون یر ون اینډ هاف دا هغه ټایم صحیح ان شاء الله په دې اړه به بیا وغږېږو زه به ستا معاینات هلته وګورم تاسو سوري شخصي او دغه ستاسو اسلام آباد کې پاتې کېږي دلته کوم میډیکل کوم هاسپټل زه شخصا په اسلام آباد کې شاید دوه ورځې نور اوسم ځکه زه اصلا نه تلمه دلته ډېره زیاته ګرمي ده یار نو نشته او افغانستان لستا سو ام بی بی ایس شوی یا ام بی دا غزه نشوی دا ما زه ام دی دا افغانستان نه ام بی می آنلاین سایکیتری کی ماستری اخیسته دا دی ایوی سینه ماشاءالله ماشاءالله ام دی دیر زیاد فیمس دا افغانستان والله دی نورم ترقی افغانستان لور کی دا غرنگی شده علم لحاظ تا زمونگ پختنو که شعور پیدا شی و پاو خاور با تایی دا ٹک دیدار واخر اکول دیرم منه اله قوم الله دما خواه سلاماتیس در سر بل ملگره ده زی لکس نومی را ده سخت ده ستلی مشی خان السلام علیکم ایت اکس افغان شپک سواته ویش نوم ده چیه ده بلال ده آوری جان نومی بلال ده بلال جان ستلی مشی تخلص ده چیه ده نومی خان آقا تخلص می خان ده بلال خان څه ښایسته نوم ده یار ولې د نوم نه کاری خو دا بس نه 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 پوه شوم دا د ګیم والا دغه دی نوم دی دی سل بلګر مې راته ایښی ده که نه او نه ګیمنګ کې دا نوم ښه دی لوکس دی ستړی مشي ځان را معرفي کړه کن نوم خو مې بلال ده یم د لغمان ولایت په خیر راغلې بلال جان لغمان اوس چیرته یې اوس په لندن کې یم د تا نه اورو لندن کې د ژوند څنګه روان دی راته ووایه کیسې راته وکړه تا څه کړي څومره پسنداز دې کړی واده شته نشته کورنۍ ته پیسې لیږي نه لیږي ډاکټر صاحب زه خو خپله وړکی یم خو دا غږ مې داسې غټ غوندې ښکاري اصلي عمر به مې دا اولس پی شاخوا اتلس او دلته چې یمه لندن کې شپاړس یمه شپاړس کلنۍ کې که تا غږ لرې ته ما سره ولې کار نه کوې یا رادیو کې را سره کار وکړه یا په یوټیوب کې راته نریشن کوه ته خو ډېر ښایسته غږ دی فکر وکړه څلېرویشت کلنۍ کې به ستا غږ څومره ښه ډاکټر صاحب بې شکه صحیح خبره ده نو زه چې یمه بالحال لندن کې یمه اوس هلته څه کوې کاروبار څه شی دی تر اوسه پورې خو مې مکتب ویلې ښه او پلان مې دا چې کالج مې له خیره شروع شي بیا سلو ورځې هغه چوټیانی او درې ورځې بیا کالج نو سلو ورځې به زه کار کوم او درې ورځې به کالج ته ځم آفرین اوس کورنۍ سره لاړې کالته تنا یې تنا تلی یم تنا دغه مکتبونو سیستم مو څه شی دی د څه شي په اړه ته ډېری درس درکوي ځکه ډېری خلک وایي د یو کې چې کوم د مکتبونو سیستم دی که نه هغې کې دغه د ال جی بی ټي کیو مسله ده مثلا وایي چې تاسو باید خپله وټاکئ چې جنډر مو څه شی دی ځینې تیوریګانې دي د مکتبونو د سیستم په اړه آیا دا رښتیا دي داسې مسایل شته
ستا رښتیا رښتیا د خبره مثلا چې څه ته غواړې ته کولای شي ځان نه جوړ کې. ها او د دې اجازه درته شته په مکتب کې دا یو مضمون دی چې درته تدریسي او بشکه څومره د دې نه اغېزمن کېږئ، مطلب څومره په تاسو تاثیر کوي؟ تاثیر خو نه کوي، خو ډېر ښه ده چې مونږ مثلا مونږ ته یو هغه راکړي چې مثلا کوم یو زموږ خوښېږي، هماغه مونږ ځان ته انتخابوو. ښه، اوس تاسو ته مثلا څه رقم وایي چې څو دانې دي، څنګه انتخاب کوي، کوم یو انتخاب کوي؟ زما خو چې دا فلحال زه کوشش کوم چې انګلیش مې زیات زده شي، انګلیش انګلیش کې زه ډېر کوشش کوم، او بیا له خیره کوشش مې دا یا انجینر یا ډاکټر شم. څومره وخت په یو کې کې کان؟ دوه کاله برابرېږي. دوه کاله برابرېږي، صحیح. ځکه مې دغه بله خبره در سره د ښوونځي په اړه وکړه کنه، چې زه وېرېږم چې خدای نخواسته زمونږ کوم ځوانان چې هلته ځي یا زمونږ خویندې ورونه چې هلته ځي، دغه کلچر د خپله یو کې خلک اوس د دې سره مشکل لري کنه، چې یاره یو ځوان ته دې وایي چې ته هلک هم نه یې، ته جنۍ هم نه یې، ته باید خپله کینې وټاکې، چار جنډر ځان ته ټاکې، زړه دې هلک اوسي، زړه دې جنۍ اوسي، زړه دې ګې اوسي، زړه دې لسبیان اوسي، زړه دې پیشو اوسي، زړه دې سپیو اوسي. نو دې ته فکر کول پکار دي. دا صحیح ده چې د هر چا آپشن دی، هر څوک کولی شي وټاکي، اما بیسیکلی زه فکر کوم جنډرونه دې دوا اوسي. پلان دې څه دی خپلې آیندې ته په یو کې کې به څه کوي چې انګلیسي دې زده کړه د مکتب نه وروسته واقعا غواړي پوهنتون ووایي یا غواړي تجارت ته مخه کړي، هلته ځان ته چې دی پیسې پیدا کړي بیرته راشي افغانستان ته؟ افغانستان ته به چې بېرته راشي خپله ته یې د واده به کوي. د اوس نه دی واده ته ښه، ستا جنډر معلوم دی. بله خبر خو نشته، مور و پلار ورته همدغه خبره کوي او ورونه او خویندې. صحیح صحیح. نو واده به په افغانستان کې کوي؟ ګورو کنه چې کوم ځای کې مو خوښ و. یاره زه چې تر کومه ځایه پوهېږم په انګلستان کې د کوم څوک لهجه پیدا کړي، دا ګورو دې چې ویلې هلته د خبره دا کوم شش دی په دې چې د انګلستان کې که وکم په دې به ښایي چې مثلا ما سره به ډېره مرسته وکړي انګلیش کې داسې نورو هغه کې، هغه په دې چې هغه دلته وړه را لوی شوي نو هغه ما سره ډېره مرسته کولی شي. نجلۍ او دغه کومه چې اوس په اړه غږېږي راته مو وایه چې نشته، ځکه خبرونه دې ښکاري چې شته، وخت نه د فکر هم پرې کړی. ته دې واخله ځمه اخله، مطلب شته خو او شته، بس کورنۍ دې دا اوس نه در باندې سړی خبره کې چې زړه مو کې نه پرېږدی، همدا اوس نه زر بیرته راوغواړی او کې پرېږدی چې سړی ګوره، همدا اوس نه جنۍ سره مینه ده، زر کوژده ورته وکوي. زه فکر کوم شپاړس کلنې مکتب وایي، هلته به پیسې درکوي که نه، خرچه دې درکوي؟ و خرچه راکوي. بس ښایسته واده وکړه، ته هم بالغې که د هغې هم خوښه یې، واده وکړه. خو دا وخت واده واده کولو نه ده، زه غواړم چې مخکې لاړ شم بیا سره واده وکړم. دا وخت باید صرف ملګري اوسېږو. ښه، بس صحیح ده، نوي ځوانان یې، مونږ خو لاړو بوډاګان شو، اوس نه پوهېږو. پخوا خو داسې و چې بس زمونږ په وخت کې به هم څوک خوښه شو، سیدا به یې راته کوژده وکړه. تاسو د ملګرتیا دوران هغه دی لرئ؟ و دلته خو چې دا ملګرتیا زیاته کېږي. ښه، صحیح خبره ده. یو شی را سره واده وکړه بچش، او جدي واده وکړه. دا ګوره، اکثریت ملګري دي اوري که نه، یو کال وروسته څومره پیسې به تا پس انداز کړي؟ هغه فکر کوم که چېرته زه خواري ډېره وکړم نو شل زره به جوړې کړم، شل زره پونډ. شل زره پاونډه واده ده یو کال وروسته؟ بیا زه راځم همدې ټیک ټاک کې که ژوندی وم، بیرته تا سره ویډیو کال کوم، او که تا شل زره پاونډه پس انداز کړي وه، زه حاضر یم تا سره په افغانستان کې شریک پارټنرشپ وکړم، یو کمپنۍ جوړه کړو چې دلته د اقل 300 ځوانان ورباندې مصروفه شي، انشاءالله. او ګټه به یې تا ته یې، 70% ګټه یې د تا، 30% یې د ما. سمه ده، بس سر د نن نه به شروع کوي خپل پس انداز ته، یو کال وروسته به بیا ما تا سره غږېږو. سمه ده ډاکټر صاحب. اوس دې را ته پیام ووایه قند، هر هغه څه چې غواړي ټولو اورېدونکو ته یې وایه. زه خو یوه خبره پره بله بله ربه که چېرته وخت راکړي. مهرباني جان، ولې نه. زه چې یمه دا جنسي هغه کې لږ څه مشکل لرم، غواړم چې بیا په واټساپ کې سره وغږېږم.
سید از ما واتس اپ شمیره بدر سره کنه یوټیوب ته می چلاړ شي یا فیسبوک ته ال تاسو ما د واتس اپ شمیره شته ته خپل پیغام پرېږده ده په دوه سترګو زه به جواب درک سمه ډاکټر صاحب او چې هغه انګلیز ته مو نه شرمې کنه چې خوانه د خوخه کړي او خوانه جنسي ستونزه لري سمه ډاکټر صاحب مشکل نشته الله دې مال ښه وخت خدای په امان احمدي صاحب ستړی نشې په خیر راغلی غږ مې که چېرته اوړي قدرمن ډاکټر صاحب سلام تاسو ته هغه څوک چې ستاسو لایف ګوري هغوی ته هیله لرم ډاکټر صاحب څه ښه وایي الله دې اجر درکړي قند مهرباني جان ځان راوپېژنه چېرته یې په څه شي مصروفه یې لومړی خو دا ښه کار وسو چې ټول یې له اروپایي او امریکایي ملکونو خلک افغانان مسافر راتلل لومړنی کس به زه یم چې عربي ملکونو تاسو سره په لایف کې یم احمدي خان یم په خیر راغلی لومړی خو ډېر مننه ډاکټر صاحب چې ما انوایټ قبول کړ او ډاکټر صاحب نو دغلته عربي ملکو کې یو دلته خو تقریبا ټول خلک په کارو باندې مصروف دي ډېری هغه سې سهولتونه چې په اروپایي ملکو کې افغانانو ته مساعد دي دلته نه دي مساعد ډاکټر صاحب د ما تېر تقریبا یو نیم کال کې زه افغانستان دلته راغلی یم او د راتللو سبب هم د کورنۍ غوښتنه وه او کورنۍ د ما با پلار چې وترونه چې دي ټول دغلته کاروبار کوي دوی کاروبار ډاکټر صاحب دغه د سعودي د مسافرو ډېر کاروبار به تاسو ته معلومات دي دوی داسې کار کوي چې خوري ګټي خوري ګټي خوري او له بل چا قرضې کوي یو مشهوره مقوله ده چې د سعودي مسافر کور ته لاړ شي هلته وخت تیر کې پیسې له دې ځایه سي بیرته چې راځي هغه د کور غواوي خرڅه کې سعودي ته راشي نو دا باندې دلته ډېر مشکلاتونه دي افغان مسافرو ته نه شي کولی چې زده کړې وکړي زه خپله ما غوښتل چې دلته راشم د کار تر څنګ چې زه کوم کار کوم زده کړې ته مې دا مار کوم مګر دلته چې زه راغلم ډاکټر صاحب هر څه بدل وو هغه څه چې ما غوښتل هغه څه نه وو زه که ډېرې خبرې کوم ډاکټر صاحب ما وبخښئ دلته ډېرې مهمې خبرې دي جان دا ډېرې مهمې خبرې دي مهرباني څومره چې وغږېږې ډاکټر صاحب دلته چې راغلم نو ما په دې فکر وکړ چې زه به څه کوم وګرځېدم وګرځېدم الحمدلله تر نورو هغه خلک چې سعودي ته راځي عرب ملکو ته راځي تر هغو ما ته سهولت په دې ښه برابر وو چې زما پلار دلته 24 کاله مخکې تېر کړي دي دای به دوه کاله په افغانستان کې وو شپږ میاشتې به دلته وو 4 میاشتې دا نور مسافر څنګ هماغه شی نو زه راغلم دلته مې فکر په دې کوو چې زه باید څه وکړم درس ووایم کارونه مخته یوسم د پلار څه وکړم نو دې پایلې ته ورسېدم که چېرې زه دا د پلار ګډوډ کارونه مخته وړم دا ما ته ستونزه جوړوي هغه کوم شیان چې ګډوډ و هغه مې ټول یو طرف ته کړل لاغ وکړل فکر او کوشش مې دا وکړ چې له درس په اوس وخت کې ځان لري په دې کې چې کاروبار باید دلته ولري بیا کولی شي چې درس ولري او کاروبار نه لري دلته تاسو حکومت پیسې نه درکوي ستراس دلته درس وایي موږ پیسې هم درکو دا شی نشته نو ما یو شی تر نور مسافر متفاوت وکړ چې ډاکټر صاحب ما چا سره په کاریګری کار ونه کړ کاغه افغانان دي کاغه څوک دي فکر مې په دې وکړ چې زه باید خپل یو کاروبار دلته ولرم نو پلار سره مې موضوع شروع کړ پلار مال که هر رقم کیږي که خ کیږي که بد کیږي ما ته پیسې پیدا کړه پیسې راکړه زه کوشش کوم چې خپل کاروبار دلته ولرم او که تر سره مرسته کوي کاروبار ته جوړ کړه بیا رستورانت مې خلاص کړ په هغه کې مې تاوان وکړ ما ته مې ونه منله بل رستورانت مې الحمدلله تقریبا دوه میاشتې مخکې خلاص کړ په یو نیم کال کې دوه رستورانت او تقریبا 4-5 افغانان اوس ما سره کار کوي زه خپل هم کار کوم ډېر وخت خپل کار کوم له دوی سره نو دغه ستر اوس ځوان روان ده ډاکټر صاحب او یو بل مهمه خبره چې زه کوم ډاکټر صاحب کوشش دا کوم اوس چې د خپل کاروبار د جوړولو ترڅنګ هغه افغانان چې دلته اول سي او هغه ځوانان چې دلته ورسته له تحول راغلي دي حالت یې غوي ته ډیر خدي وظیفو برخه مسایل وظیفه به لري دلته مجبوریت لمن راغلي دلته په وټلو کې دشتو کې بیابان کې کار کوي د دوه خلکو لپاره زه ډیر کوشش کوم ډاکټر صاحب او ډیر هڅه کوم چې دوی راټول کما وغږی گو خبرې وکړي واتس اپ لاره دی انټرنیټ لاره کاغذ په هر برخه کې دي دوی سره زه کینم او دوی خبرې واورم یو په ګډه یو لار جوړ کړو چې افغانستان له سفارت سره خبرې شریک کړو له نورو جو سره خبرې شروع کړو تر څو افغان مسافر په خپل برخه کې استعداد لري په برخه کې دلته کار زمينه ورته برابر شي او همدغه ټولنه چې مزه راټولوم ملګری راټولوم دغه موږ باید وکولې سو ځوان الکان راځي هغه ته موږ د درسو په برخه کې کار وکړو د دې ترڅنګ هغه مسافر چې دلته ډیر وخت تیر سوی زوبل دی د هغوی د لاس نیونه
یو لوی غر وو سره غي سره لاس ورکړو دی غي ستونزې باورته حل کو د دې تر څنګ موږ یو مجتمع وو سو یو غټ ټولنه وو سو موږ کولای شو خپل غټ په ډیر اسانۍ سره د سعودي حکومت ته ورسو د دې حکومت سره خپل افغان مسافر خلکو په اړه خبرې وکړو او دغه مسافر ته ولاره جوړ کړو تر څو دغه ستونزې دلته لري دوی هلته ډیره کوشش مې دا د ډاکټر صاحب څنګه په اروپایي ملکونو کې افغانان ووسي زه ډیر هڅه مې دا که تر څو ژوندی یم زه به دا هڅه او کوشش په عربي ملکونو کې کوم چې دغسې زمینه غوښتنې د دوی له حکومته او د دوی له خلکو وکړم چې تر څو افغانانو ته داسې زمینه برابره شي او دا هم یو آخري خبره کوم ډاکټر صاحب چې افغانان دلته تر هر چا ډېرې پیسې لري تر هند تر پاکستان تر هر مملکت خلک چې دلته دي تر هغو ډېر پیسې لري که چېرې موږ یو سره ډېر کار وکړو ډاکټر صاحب زه اول دا وایم چې واقعا فوق العاده خبرې دوم حتما زما امیر ته لاړ شم ماته یو امیر پرېږده دا چې زه درته رسه کولی شم په دې برخه کې چون ستا فکر فوق العاده دی او زه حمایه کوم د داسې ځوانانو دریم دغه شاهد انور معمولا د هغه خلکو نه چې په عربستان او په ابودابي او په اماراتو کې کارونه کوي دا ډېر ناراضه دی او ډېر دا خلک په عذابه یو حق هم لري چې نو د دې ټولو مسایلو تر څنګ زه وایم فکر کوم زموږ نسلونه اماراتو کې چې د غریبۍ وخوړل اما د تا خبره ده چې په آخر کې هیڅ نتیجې ته نه رسیږي. یو شی دی څنګه ډاکټر صاحب غږ مهمه خبره چوکړه هغه بند شو نور مې تر دې پورې واورې چې څنګه به دا ځوانان راټولوي د پښتنو راټولول به ډېر سخت دي که نه کومه لار ده چې دغه زه غواړم به اوس د پیغام ټول واوري د کومو لارو نه څه وکړي هغوی چې په عربستان کې دي اوس هم د شیخانو مزدوري کوي او په ژوند کې چې دی سمه ورځ نه ده لیدلې څه وکړي چې تاسو سره یو ځای شي او هغه مطلوبې نتیجې ته چې ته غواړې دوی ورسوي هلته ورسیږي. ډاکټر صاحب محترم ما تقریبا دغه انګیزه سره ولیدلې ده دا تقریبا درې میاشتې کېږي چې دغه فکر ما کړی فکر خو مې ترخوا کړی و پخوا کړی خو کومه انګیزه سي اوس زه غواړم ډېر په دې برخه کې وکړم هغه خپلو کارونه لږ را بېغمه شوی یم نو دې ته زه ډېر وخت ورکوم. د ما هڅه او کوشش دا ده ډاکټر صاحب چې لومړی دوی ټول د زه نسم کولی شي د دوی تر څنګ ورسم او دوی نسي کولی ډاکټر صاحب لکه افغانستان کې چې زه اعلان وکړم کابل دغه ځای ته ادرس ته ټول راشي دوی خپل کارونه ما لپاره نه شي خوشي کولی. زه انټرنیټ او موبایل اوس تر ټولو غوره وسیله ده کوشش کوم چې دوی سره د موبایل له لارې هر یو فرد فرد سره خبرې وکړم فرد فرد تر څلوېښتو دیرسو کسانو زه په خپله یو ګروپ کې راټول اوسو په دغه کې خبرې وکړو او یوه خبره داسې تر تقریبا پنځلسو غړو زه اوس لرم او په پنځلسو غړو کې دا هغه چنسوي خلک دي چې زه پرې باور اعتماد لرم چې دوی واقعا یو څه کولی شي او هغه خلک دي که ډېر تعلیم نه لري او په یو څه پوهېږي تجربې لري سره او خصوصا ځوان قشر در سره نه غواړم چې ما سره هغه خلک واوسي چې ډېر عمرونه ولري نو ما سره دوی دي دوی په مشوره زه کار کوم اوس مو تقریبا یو نوم هم ورته ټاکلی مختم روان یو تر دې دمه مې پنځلس ملګري راټول کړي پنځلس ملګرو نن شپه دغه تېره شپه تېره شوه موږ په جمعې کې تقریبا یو وار مجلس جوړو په ګروپ کې یو ساعت لپاره ډېر نه چې د ټولو ملګرو وخت هم ځای نه سي او د ټولو ملګرو نظر هم په دې کې اخلم بیا نو نن شپه مو نوم وټاکه په دې به په راتلونکي مجلس کې بحث کوو چې موږ څه وکړو چې تر څو خلک را جذب کړو ځان ته خلک راټول کړو په ځان نو په دې به په راتلونکي کې موږ خبرې کوو د ما نظر همدغه انټرنیټ تر ټولو ښه وسیله ده چې دلته کوم خلک اوسي هغه مثبت فکره خلک چې له ځان سره موږ ولرو په دغه برخه کې نه هغه خلک منفي فکر لري او موږ ته وایي چې تاسې نه سئ کولی هغه خلک به له ځان سره په راتلونکي کې لرو چې تاسې کولی شئ او تر دیرشو غړو پورې به لرو بیا دغه دیرشو غړو ته ډاکټر صاحب فردي زوظیفه ورکوم چې هر ملګری باید لس نور ملګري دلته راولي سمه ده احمدی خان زه وایم چې که چېرته تاسو د افغانانو غلامي په امارت کې له منځه وړئ البته دغه یادوم عربي امارات چې اوس ملګري رانه خفه نه شي چاله دا بل امارات یادی شوخي کوم نو موږ درسره یو هر هغه کار ته چې ضرورت وي لطفا ماته وایه چی شی چې زه درته کوی شم حتما راته ایمیل کوی مننه خیلی ښه وخت جان
ډاکټر صاحب، زه یو بل غوښتنه لرم. تا ډاکټر صاحب معمولا لږ خلکو غوښتنې کړي دي، تا ستاینې الفاظ زه نه لرم. ستا زه ممکن که دا اوس هم خبرې کوم، ټول به د تا خبرې کوم. ډاکټر صاحب، ډېرو ملګرو تا ستاینې مو کړې او همیشه و ډاکټر صاحب تا له خلکو غوښتنې کړي دي. زه نن یوه غوښتنه له تا کوم. ډاکټر صاحب نه یوازې چې نن راغلی لایف او خبرې کوي، که وکولی شي او وخت لرې شي په 24 ساعتو کې یا په 2 ورځو کې داسې یو مشخص وخت کې ته لایف راشي، ډېر ضرورت درته لري دغه خلک. ډاکټر صاحب په ټیک ټاک کې ټول پښتانه تا ته ضرورت لري. اوس که یو 50 نفره د تا لایف په ناست دي، باور که داسې ورځ به راشي چې 50,000 پښتانه به تا ته ناست دي. ډاکټر صاحب، پښتانه کې د هغه طاقت شته، مګر داسې یو څوک نشته چې دوی رهبري کړي. ټیک ټاک کې ټول فاحش خلک دوی رهبري کوي ډاکټر صاحب، او داسې خلک دي چې هغه د دوی نه وخت هم اخلي، پیسې هم اخلي، او دوی یو غلط لارې ته بیایي. نو ډاکټر صاحب، یوه غوښتنه ده، داسې که کولی شي دغو خلکو ته د دغو خلکو د ذهنیت جوړولو لپاره لږ وخت ورکړي ډاکټر صاحب. په سترګو اتمن جان، ښه وخت. الله دې من احمدی خانو غوښتلی چې د پښتنو غلامي په اماراتو کې له منځه یوسي، که ورسره یوځای نه شئ، که یوځای شو جوړوی شو کنې طبقې ګورو. راسره کینګ افغان دی، ستړی مشي جان. السلام علیکم ډاکټر صاحب، خیر جوړ بخیر. الله دې اجر درکړي. خپل اصلي نوم راته وایه، کوم ځای نه دی اړیکه نیولې، ژوند دې څنګه روان دی؟ نوم فیصل ده او د خالص مینې زری ده رمسیګم په لندن کې. فیصل جان، څو کلن یې؟ ولس مخکې یو بل ملګری مو راستلنو، راسره اړیکه نیولې وه. اورم جان، د تانه هلته ژوند څنګه دی؟ مکتب کې کاروبار کوي، کورنۍ سره یې تنایې؟ بس دلته خو تنها شن کوم، او مکتب ته ځم کالج ته. کالج او مکتب یو ځای کارم کوم، او مکتب ته ځې، کالج ته ځې، کارم کوي. کالج ته ځم او کار ته ځم. څنګه دا درې کارونه یو ځای کوی شي؟ مکتب نه یم، کالج ته ځم او کار ته ځم. کالج کې چی شي کوي؟ په کومه رشته کې؟ کالج کې خو زده کړې د انګلیش ژبه وایو او ورسره ریاضي وایو. او کار چی شي کوي؟ او کار زه شاپ کې کار کوم. چی شي کوي؟ پیزا شاپ، دا پیزي جوړیږي، چکن شاپ. ها ها، چکن شاپ. زینب جان، ستا کومنٹ مې واورېده، که چیرته غواړې موږ سره لایف خبرې وکړې دا به ډېر ښه شي، ځکه نجونو لپاره به یو خاص تازه اوسې. قند، ما ته اوس دا ووایه، ته زه تانه څو پوښتنې لرم، چې کله کورنۍ نه تنها هلته لاړې، که نه قاچاقي لاړې، که نه قانوني لاړې، او څومره زحمات دې په لاره کې لیدلي، آیا خوشحاله یې چې کورنۍ ستا په څېر کوچني ماشومان لېږي، د ټولو سختیو سره یې مخ کوي؟ سختی خو ډېره تېره کړه، خو کار نه چې زموږ ځوانان ته داسې لار راشي. سختي ډېره ده، خو دلته راشي، ژوند سل فیصده جوړېږي او که کوشش وکړي. که کوشش ونه کړي، خلک دوه لارې دلته، چې په ښه لاره هم لاړې بس ښځې ته رسېدلې، په بده لاړې بس په بده رسېدلې. مثال خبر، داسې ملګري دي شته چې په بده لاره باندې لاړې؟ هو ډېر دي. دلته چې راشي، یوه کیسه راته وکړه. دلته راشي بس، یا بس خلک ملګري افغانان شراب څښي دلته، عمرونه به وي 10 کاله 20 کاله، او داسې ځوانان مېدل چې خلک تشویش کړي چې خپل لارې ته برابر شي او خپل کاروبار وکړي. نو بیا د هغوی ژوند پسې خرابه شي، ځکه شرابي شي یا شي پسې شروع کړي، بیا نه کورنۍ کورنۍ ساتلی شي او نه خپل ځان ساتلی شي. ته ستا اوس زړه نه خفه کېږي کورنۍ پسې؟ کورنۍ دې نه یادېږي؟ اوس زما خو 100% کورنۍ یادېږي. زه غواړم چې بېرته خپل ملک ته راشم، خپل صحیح ژوند او زندګي صحیح جوړه کړم. اما اول به انګلستان کې خپل ژوند جوړوي؟ هو، اول به دلته زندګي جوړوي. ما ته خپل وروستی پیام ووایه قند، خلکو ته دې پیام څه دی؟ ستا په څېر ځوانانو ته چې غواړي انګلستان ته راشي، پیام دې څه دی؟ په ټوله کې دی، که چېرته یې تا د ژوند نه موږ یو شی زده کړو، څه شی به یې؟ ژوند خدا ده، خو باید هر یو ځوان خپل ځان دغه وکړي، کوشش وکړي چې ځان یو ځای ته ورسوي، خپل کاروبار جوړکړي، تر څو چې څومره وسه کېږي باید ځان ته زندګي جوړه کړي، او خپل فامیل باید افغانستان کې سپورټ کړي، ځکه افغانستان کې دومره کارونه نشته دي. صحیح، ته به یو کار وکړې قند، ښه؟ زما د ټیک ټاک نه به زما یوټیوب ته لاړ شي، یوټیوب نه به زما ایمیل پیدا کړي،
ما ته یو پیغام پریک دی الته زنی ملګری دی په یو کې کې چې پښتانه دی او خیریه بنسټونه لري په یعنی حالت کې چې د زنی ډیولپمنټ کارونه کوي زه به د هغو سره معرفي کړم هغو به یو خو به د ښه خلکو سره وي په یعنی حالت کې به زنی ځایونو کې تا سپورټ کړي او کومک به هم درسره وکړي صحیح ده مننه ډاکټر صاحب همنواز هیله کوم ما ته هر خدمت وسي را باندې غږ کوه او همغه ایمیل کې چې هره موضوعي راته وایه انشاءالله څه چیز ما په لاس کې کېږي درته کوم در باندې ځکه ویاړم چې په کم سن کې ته په تنهایۍ هلته لاړې او لګیې خپل ژوند ته مبارزه کوي ترڅو خپله کورنۍ خوشحاله وساتې الله دې اجر درکړي مننه ډاکټر صاحب ښه وخت زمون د کوچولو ګکانو لکه د دې ورور غوندې د خلکو تک خارج ته تر څوک نشي کوي او د دې سختې زغمل تر څوک نشي کوي ډاکټر صاحب وزیري ستړی مشي په خیر راغلی السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ نحن سلام علیکم تاسو ته او استاد کوتونکو ته زموږ کوم سلامونه وایم خو د دې وګړي ټول د صحت په جامو کې استه او خبر وایي وزیر صاحب الله دې اجر درکړي الله دې تعالی کور دې ودان لتا او روزان کرا تمریفی کې چیر توسیګي مصروفیتونه څه دي نو می او موکت می خدای له شما استاد وروګانی ستا هر څه ماډی کتلې دلې او زما په ژوند کې زما په کردار کې ډیر مثبت تغیرات راغلي دي هم ډیر مخوخه دي اوس مې مخوخهږي ان تر دې پورې چې زه خپل دي میډیا شوکی نه یم میډیا کې زه نه خپل اوس په تصویر اپلوډ کړی نه د وګای نه کوم څه بل څه خو دا ویډیو چې زه ګورم زه ورته که هر څومره بی خوبی وي که هر څومره زړون کار مستاده ویډیو ته زه وخت ورکوم هغه ځوانان چې دا اوس کوم د اتلس عمرونه پورته دي اخته دي تر دېر شو پورې نو که چېرته ستا دغه لاره تعقیب کړو انشاءالله په راتلونکي کې به هیڅ مشکلات پیدا نه او قدر ته پښتنه مداده چې اوس ته ژوند چېرته کې په افغانستان کې که کوم بل هېواد کې او ته کولی شې چې د خپل واټساپ نمبر دې ماته په دې ټیک ټاک کې راولېږي په سترګو اتمن به زه دا کار وکړم زه فلحال چې دی دغې کې یم په پاکستان کې فیلن زم بیرته افغانستان ته او اصلي ژوند مې اوس د پاره په افغانستان کې دی ولی شاید د تلاشم ځینې خارجي هیوادونو ته نو په ټوله کې د اوس د پاره په افغانستان کې اوسیږم پاکستان ته چکری راغلی یم وخت نا وخت ځینو نورو هیوادونو ته چکری ځم پاتې شو د واټساپ شمیره ما د ټیک ټاک نه دی چې بیا ما سنپ واخیست همدا چې ما لایف ختم شو انشاءالله زه به تاسو ته پیام وکړم ولی یو عمومي پیام هم که چېرته راکړې خپله د ځوانانو ته څه ویل لرې د دې سره به بیا اوس لایف ختم کړو ډېره بخښنه غواړم ته خبره مو ونیوله زه خپله په خارج کې یم ما خپل په افغانستان کې تر تی پونځي پورې خپل زده کړې د سهولې دي اما د تی پونځي نه پورې غایم کوم وخت چې موږ د تیب پونځي نه زه پورې غو شم او لاړ مې ستاج ته په ستاج کې مې ستاج مې خو غلطه د دولت چپا شو او حالات بدل شو وخت لري حتمان تا وخت ځای نه کوم نه نه راحت راحت لطفا راته وایي زه غواړم ډیر واورم د خپل افغانانو نه زه په کور کې داسې شوم چې الحمدلله ما کورنۍ په مل ټول رسیدلې شاید په دې لپاره چې ما څو کسان هم پیژنې نو په دې خاطر ما خپل نوم او د خپل موقعیت او دار ته دامه ونه غوښتل چې زه دې لپ کې وایم شاید هغه خبر شي دا نه نو تر دې پورې چې زه ما په ډېر سخت حالاتو کې دا عادت پونځي کما دا وړه چې وغه مسار پر وره سوره اما دې ته زړه لږ چې زه په تیر جمهوریت کې ډیرو ډیرو کارونو ته مالا سوه چې ولخو د مجبوریت د وجې ان تر دې پورې چې ما دې ما په شخصي هغه کې پنتون کې زده کړې کړې دي به دې په دې شخصي پنتون کوم ماول چې کور دی ودان هغه سره باندې وړي دوستي پیدا کړل د 12 سمستر روپۍ بد ما د 2 سمستر روپۍ وکړې د 10 سمستر روپۍ ما اوسه پورې پاتې دی ولې مې ورکړې اما والد سم دې خدای ژوند دې ژوند دې هغه تمر ویل چې دسي په ویل چې ما په یو ټکی باندې تا د اشرباني چوکې ته راسیږي اما تاسو سره زه کومک نشم کولای او نه غواړم تاسو سره زه کومک وکم بیا به زه تر ما به درس په وکی ویل په پنتون کې پنتون نه بشه زه بیر تر عالم بیا ما دې ساختماني کار کولو مثال 200 300 300 ورته ما به د ورځې پیدا کولې اما دسه کار ما کولو چې په هغه ځکه ما به دوه نه پرو کار کولو
اما هیڅ کلین دسی په افغانستان کې نشته دی چې تلار شي نیمه ورځ د درس وي نیمه ورځ نه بعد راشي بیا کار وکړي او تاله بیا د ټولې ورځې کار پوره روپۍ دل کړي اما ما خپل محنت کولو بیا وخت په تېرېدو سره بیا نورو وظیفو ته لاړم هغه وظیفې م نه شم ویلی چې زه یادې کړم که نه خو ما هغه د تحصیلي دوره ورسوله بیا دغه تاج ته چې لاړم ستاج کې بیا رمنې دولت چپه شو اما دې ته مجبوره شوم چې راشم خارج ته په ایران کې مې څه وخت تېر کړ ایران نه پسې ترکیه ته راغلم په ترکیه نه مسې پسې ان تر دې پورې چې خدای پاک یو هدف ته رسولی یم اوس فلحال په ایران کې ما خپل افغان ولیدل چې په کومو سختو حالاتو کې و په ترکیه کې ما ولیدل چې په کومو سختو حالاتو کې و اما په یورپ کې اوس ګورم چې په کومو سختو حالاتو کې دي نو تاغه ویډوګانې چې کله ما وکتلې یو مثبت هر فرد او هر هغه انسان عاقل او بالغ انسان چې دا ویډوګانې وګوري نو ان شاء الله چې پر دن کې ژوند کې به تا دا پر دعا کوي اوس وخت ترخی دی ډېری بدې بلګي اما پر دن کې وخت کې به دغه ستا خبرې به ورته د کاڼې ترخه او د سرو زرو به دا ډېری قیمتي به وي ډاکټر صاحب کور ودان الله دې اجر درکړي دغه کله چې ته ځینې شیان وایي چې زه یې نشم ویلی ماته ښکاري چې څومره عجیب و غریب دې په ژوند کې تېرې کړي او د څومره سختیو او مشکلاتو نه تا عبور کړی دی انشاءالله بندار به کوو تا ته داسې نشي کوی چې په عمومي شکل اوسي شخصي بندار به کوو ماته چر خدمت وي زه په خدمت کې یم کور دې ودان مننه له دې چې نیک سره وي انشاءالله زه مې واټساپ شمېره درلیږم واتساپ شمېره دې راولېږه او ډېر خوشحاله یم چې عمر دې څنګه چې دا ټکټاک مې ډاونلوډ کړې ما ټکټاک ډیلیټ کړی وو اما اوس دلته ژبه یادوم د ژبې لږ مشکلات دي نو خپله چې د کوم کار کې شي کوي هغې باید سرټیفیکیټ ولري ته اجازتنامه ولري ته کولی شي چې په سمو کارونو کې کار وکړي اما زموږ ډېر غښتلي خلک ډېر زما کتلي دي په وزارتو کې ډاکټران دي زموږ ډاکټران دلته راغلل اما ډېر خلک راغلل دلته داسې کارونه کوي چې اما زه ورته ولکه کتلی شم زه ورته ګورم ما د زرنه د سوینې په څڅېږي یو د خپل افغانانو ته په اجازه منې دغه یو هغه ورکوم پیغام ورکوم دغه یو مسج ورته پرېږدم هغه خلک چې خارج ته راځي هغه خلک چې هغوی غواړي خپل فامیل یا خپل بچیان خارج ته ولیږي دغه د خپل د بدن غوښې او دا ټوټې ځان نه جدا کړي یو کار دوی وکړي چې خارج ته هغه کسان چې یو دی مجبوریت لري او په افغانستان کې هغوی ژوند ناممکن وي یعنی د ژوند کولو څه مشکلات ستونزې ولري او هغه خلک چې هغه اقتصادي مشکلات ولري هغوی داسې کسان لیږي اما داسې کسان در ولیږي چې هغه په خپل زوی په خپل ورور په خپل ځان باندې مطمئن وي چې هغه نورو غلطو لارو ته لاړ نه شي دلته ما داسې کسان ولیده ډاکټر صاحب سهار نه بیکار کولو پر شپږو بجو پرې اما په کارواشو کې بیکار کولو دغه موټر وینځنو ځنو کې دلته کار کولو مازیګر باندې څنګه دا فارغ شو دا به ډایرکټ دلته قزینی ورتي دغه چمار بازی چې کی دا به چمار بازو ته مطلب اما داسې وخت براغه دا په 500 روپۍ بوچو دغه دی هفتګي به دارو په موږ تاک ته برابرلو د هفتې بچ دې د 500 روپۍ برابرې کړې وچرا بګې نو به ویل ما ورته مې چیرته لاړ وی و ورولې چې زه ولا لاړم په انتیزې تا څو دا کول تا خو دا غلط ما تاکید کړم ولرم نه پښتنه وګړي چې موږ ته دا چې د کی مربازو ته پدلو کی مربزي کول هغه ته ما توصيه وکړه به ته ته تر دې پوري چې هغه دی هغه نه خدای پاک معنا کې بیا دا په اسی به ما بل وخت ورته ویل چې لا کته بیا بل لګ ورته ویل چې دا بیا لاړو بیا ما ورته ویل دا چې کم زګي کار کې هته تر دې پوري چې هغه دې ته ځ کولې شم چې پیدل هم لاړ شم موټر کې هم لاړ شم او دا کوم ورځ مونږ دا پیسې ورکی او ما چې مالک تم دا پیسې مو ورکو مال راکا کله د افغانستان کې په کار شي په هر مملکت کې په کار شي دلته په کار شي د موټر د تاسو په کار دی پلګی شي تم زه ورکم اما دلته ډیر خلک اوري ما ولې دل چې په ډیر می شو باندې راغلل په ډیر حالات ډیر بد حالات مونږ راغلل د سې ځوانان چې دغه کوم رليګي خارج ته عمل ته د افغانستان کې دغه پیسې په خرچه کې علم دې ته وکی شخصي دولتي تعلیمونه د پیوکی چې د خپل لاس لاندې وي اما خارج ته چې راشي که هر څومره ښه سړی اوسي مګر هم ښکېږي نه ولې چې هغه دلته د مشوره بل رقم ده دلته حالات بل رقم دي خلک بل رقم دي
کور ودان صحیح اتمن کور ودان مننه زتا سره نور بندارم کوم ان شاء الله پاینده کې اوس زکه مجبور یم چې لایف ختم کوم که د الله رضا و اوس په پاکستان کې 1220 دی وروسته د جمعې د مونځ نه زکه زه غواړم جمعې مونځ ته فیصل مسجد ته لاړ شم او لږ څه لرې دی ما نه زه اوس بلو ایریا کې یم نو مونځ نه وروسته زه بیا هم راځم ځکه نن ورځ بېکاره یم او هغه کوم ملګري چې دي د دوی ټول پیشنهادونه او د دوی ټول ستونزې یاداشتوم د ډېریو سره غواړم شخصي بیا خبرې وکړم ډېریو سره غواړم پارټنرشپ وکړم ډېریو ته به برنامې ورکوم واقعا یو شی وایم پښتنو له تاسو نه سړی ډېر څه زده کوی شي هر یو ستاسو چې دغه اوس زما ویډیو ګورئ او هر یو ستاسو چې دغه اوس کومنټونه پرېږدئ د تجربو نه ډک خلک یاست هر یو ستاسو باید په ځان افتخار وکئ هر یو ستاسو باید پوه شئ چې ځانګړي یاست او ستاسو د هر یو د ژوند کوم مشکلات چې تاسو لیدلی دي که بل چا لیدلی وای شاید تسلیم شوی وای نو په کار داره چې څنګه سره په ګډه کینو په کار داره چې څنګه خپل ستونزو ته یوه حل لاره پیدا کړو د ټولو نه مننه د اوس دپاره نو ماته اجازه راکوئ تر څو ډوډۍ وخورم او دا څوکم لاړ شم د جمعې مونځ ته وروسته انشاءالله ماسپښین ته سن هم د باندې دلته وتل نشته دی هوا ډېره ګرمه ده بیا به هم سره کینو سره به خبرې کوو سره به بنډار کوو الله دې ټولو ته اجر ورکړي د ټولو هغوی نه مننه چې یو یو راغلل خپل نظریات شریک کړل ښکلې خبرې یې وکړې د هر یو نظر ته احترام لرو الله مو مل شه زینب جان بیا هم تاته وایم که زه لایف راغلم لطفا د انجونو په اړه راته ووایه ځکه ته په لندن کې اوسیږي زه غواړم د پښتنو د انجونو حالت اړوند هم پوه شم یو دلیل چې ځینې وختونه زه په انجونو باندې نیوکې کوم شاید دای چې ډېر د پښتنو انجونو سره اړیکه نه یم او د دوی د ژوند د مشکلاتو نه خبر نه یم ښه وخت ولی الله مو مل خوشحاله اوسئ